قدرمنو نن یو نقل درته کوم. نقل زموږ د تاریخ تر ټولو زوړ روایت دی. دا زه چې څرنګه درته وایم زما چونکې زده نه دی زه به لیک وایم دلته نسته. دا په خلکو کې دارنګه پراته یي دا نقلونه په یاد یې زده یي. نو د سړي چې یو شی په یاد زده یي خامخا په کیسه کې ترتیب کله خراب څه کله دی څه کله هسې دا شان پکې کیدلی شي. زما مقصد دا دی چې دا یو نقل به زه درته وایم د محمد ګل نوري صاحب کتاب چې دی ملي انداره درې جلده چاپ شوی دی. تاسې وګورئ د سیال صاحب پښتو نقلونه هم کتلی شئ، ولسي نقلونه د عابد شاه صاحب هم کتلی شئ. دا زموږ ډېر خوندور روایت دی. او نوري صاحب کمال دا کړی دی چې دا تورې ګډ لیکلي دي. ته هم که لیک راخلی یو چا زه خبره نوټه نو بیا دا رنګ لیکي. نو زه درته وایم د ملا عباس او ګلبشرې نقل چې په طالب جان باندې مشهوره دی. ښه ته وایه ښه چې یو سوداګر و، درې زامن و، دوه زامن یې له یوې ماینې څخه و، یو زوی چې عباس نومېدی له ګرانې ماینې څخه و چې پر ده ډېره ګرانه وه. ښه دوی سوداګر و، خورا ډېره دنیا یې وه، د هېڅ شي نه و اړ. دغه ګرانې ماینې زوی یعنی عباس یې په مسجد کې له ملا څخه پر ملا باندې په سبق کښېناوه، نور د دنیا کار یې نه پرې کاوی، او هغه نورو زامنو یې سوداګري کوله، تجارت یې په زده کاوی. دا هلک هم خورا د سبق او د علم شوق درلود، ګرد ورځ بې سبق وایي. په دغه مسجد کې یوه د باچا لور وه چې ګلبشره نومېږي، دا هم د ملا څخه سبق وایي. څه سر دې ګرځوم دا لیکلي دي. ښه دا عباس او ګلبشره په دغه کوچنیوالي کې سره مین سول، عمر دی تیریږي، سو دواړه غټ سو، مګر په سبق کې ګلبشره تر تیره وله ژړ ګلبشره تر تیره سوې وه. سبق یې ویلی وي دی ژړیار هلته پاته وي. دی خو نو عاشق دی، نو عاشقان ونو کنه سبقان ویل. ښه ولي چې هغه تر ده له مخه لا پر سبق کښېنستلې وه. په دې مابین کې سوداګر خدای یې واخیستو او مړ سو. پس له څه عمره چې د پلار پاتې یې واخیستلې، د پلار پاته یې واخیستلې، نو دغه نور ورونه یې بد ورسره کول. سبق ته یې نه پرېښود، ویل یې راسه زموږ سره کار کوه. عباس یا طالب جان ډېر تنګ سو. مور ورته ویل چې زویه راسه خپل ځینې وکړه، ولاړ به سو یو بل ځای ته به هم خپله سوداګري کوې. اوس نو بس ته خپل مانځه او اوداسه پوس ولې، بس دغه د پلار سوداګري ټینګه کړه. دا زموږ روایت دی. ښه بس مونځ اوداس ته په ماجد کې زده، خو زیاته نور سبق ته څه کوې؟ زموږ هغه اعلی ایجوکیشن دغه دی. ښه چې لمونځ یې زده سوی، اوداس یې زده سوی. دا روایتونه هم پکې خوندي دي. ښه سبا به نه په پوهېږې، په شانو خرڅولو به اریان پاتې، په یوه ګوله ډوډۍ به قدرت نه لرې، ورونه به دې سوداګري کې وي، خانان به وي، ته به وږی ګرځې. عباس ورته وویل چې یا ادې زه ژوندی یم، سبق به وایم، پر ما د دنیا کار حرام دی. او کومه ده چې د سبق شوق د دنیا نه اخیستې، نو د دنیا ورونه دې پاتې وي، تا ته دې د یوه ګیله ګوله ډوډۍ درکوي، خو څه سر دې ګرځوم. مور یې هم وویل ښه دی زویه، ستا خوښه ده، زما هم خوښه ده چې ته سبق ووایې. نو ښه مور ده. لنډه دا چې عباس د ملا داسې خدمت کوي چې توبه هره ورځ مسجد جارو کوي. طالب جان هلته لګیا دی، او په عاشق کول او طالب جان په نامه دی مشهور سو. په عباس باندې نه یادېدو، د دغه هېڅ ته په کور ته هم ننوتلی، دلته هم په مسجد کې حجره ونیوله. څه سر دې ګرځوم، د خدای شپې او ورځې دې تیریږي. د باچا لور ګلبشره غټه پیغله سوله، طالب جان لوی سو، زلمی سو. وروسته دا ملا د راغی د ګلبشرې پلار ته وویل چې اوس نو لښته لور دې ده غټه سوله، ډېر سبق یې وویلی، اوس نو نوره په سترګه مه بادا. انسان دی نفس و شیطان لري، یعنې اوس په کنایو ورسره غږېږي، سبا یو څه پیښه نیسي وه، ستا به هم رنګ ژړ وي، زما به هم رنګ ژړ وي. نو ملا کاره ولاړ سو، بند یې کړه چوره یې ده، غایب که بند یې کړه. بس باچا لور د مسجد څخه منع کړه، کور یې کښېنوله. دلته نو د طالب جان او ګلبشرې په زړه یو والا خبر ده چې پر دوی څنګه شپې او ورځې تیریږي. یوه ورځ د طالب جان له توانه ووته، هېڅ رسد یې نه ورته کیږي. خو ورغی د باچا د سرای د دروازې زنځیر یې په کرار وشرنګاوی.
چې ګوندی ګلبشره واوري راسي او دیدن یو سوال او جواب سره وکي ګلبشره چې د دروازې زنجیر شرنګا واوري دا را ولاړ وسله که کتلې د دروازې شاته چکوي طالب جانې ولیدي نو یې ناره پر وکا زه په مین سړي پوهیږم د دروازې په زنځیر ځان مشغولوینه ملا عباس پر ناره کا د دروازې به دې ملنګ سم دیدن بستا کم رزق به خدای را رسوینه دا خبرې چې دي دا ادب ودخته وایي وروسته ګلبشره پټه راغه ورته د دروازې تر شا یې خبرې وکړې ویل یې بې تابي مه کوه نو په دغه نصیحت کې ناره پر وکړه صبر کوه خدای به مې درکړي په بې صبرۍ معشوقې چا موندلې دي نه بیا طالب جان ناره پر وکړه صبر په هر څه کې پکار دی په عاشقي کې بې صبري مزه کوي نه قرار کښېنه ګلبشرې په جواب کې ناره پر وکړه صبر په هر څه کې پکار دی په صبر صبر معشوقې لاسته راځي نه په دا کې ادب تخلیق کیږي یو اړخ یې دا دی چې ستا روایت خوندي سو بل اړخ یې دا دی چې په دا کې مینه پرته ده خوږه مینه پرته ده دا پر هیچ چا بده نه لګېږي دا کیسه کې وه چا چا ته وکړي هم به خوند پر واخلي کې وه کوچني ته وکړي هم به خوند پر واخلي او کې وه ځوان ته خو نو ګس رب شی ورته غځولي نو دا زموږ پخوانۍ سینما ده دا زموږ پخوانۍ فلم او ډرامه ده بس یو ورته ناست دی نور یې ګرده حجره اوري ښه وروسته طالب جان د ښه د زړه ډاډ ورکړي چې ته په دغه مسجد کې اوس صبر وکړه خدای به مې درکړي الله تعالی به م بیا سره یو ځای کړي خدای مهربانه دی زه به هم هر ماښام د مینځې په لاس ډوډۍ درلیږم مینځه پزنی مزدوره اخوارکیانې مینځې غلامې ښځې ښه او دای بس دای کی خلاص دی چې چرت پر ویا چرتونه کی خلاص نن زه تاسو ته ځکه وایم چې چرتونه کی خلاص دی هر څه چې کوي زما زړه خو هم تا راځه خوړی دی بېغمه اوسه پر ما هم بل میړه آرام دی اوس یې واورئ دغه ډوډۍ زما او ستا نشانی ده که هر وخت دغه درڅخه منه سوه نو یوه شپه چې زه نه یم یا یو څه پیښه وه ده به ویل ښه دی طالب جان بیرته راغی حجرې ته زړه یې ډېر خوشحاله سو مټ دی برابر سو ښه پس له دغه به ګلبشرې هر ماښام ښه د وریځو د غوښو غاب ډکاوئ د مینځې په لاس به ورکاوئ مینځې به طالب جان ته راوړئ یوه ورځ طالب جان د حجرې پر بام پروت دی سبق ګوري په زړه کې د خپلې جانانې مینه د ظاهره کتاب ګوري او له ځانه سره ګډ دی چې دا د کتاب عاشې زما د ماینې خالونه داسې دي عاشې پزنی پر کتاب باندې پر څنډه باندې تفصیل لیکل سوی فرض که ته په دا توري نه پوهېږې دلته یو نمبر پر واچې هلته د کتاب پر صفحه اخته حاشیه وایي وضاحت په انګریزي کې فوټنوټ ورته وایي ښه نو فوټنوټ په هر کتاب کې پر سایډ لیکل سوي ستا کتاب دی ما ووایي د خلکو سر د خلاصولو لپاره زه حاشیه پر ولیکم ستا کتاب دی تا په خپله حاشیه لیکلې ده نو ډېر علماو د بل پر کتابونو بیا هلته حاشیه لیکلي چې باید دا د اسانتیا دپاره دا شی به نه یې راواستي ښه اها د دې ترشنو خالو جار سم هلته د باچا لور ګلبشره په بام قتلې د بام ته ګوري چې ګوندې طالب جان به وویني چې قتلې طالب جان کتاب ګوري وایي چې د دې کتاب عشې لکه زما د ماینې د خالو رنګ داسې دي ماینې دا واورې در هغه ځایه زه خپر ناره کړه طالبه خدای که به ملا سې په کتاب پروت یې یادوې شینکي خالونه سمې ورته ویلي دي طالب جان چې پر راپورته سو به د بام د تغې څخه د ګلبشرې سر ولیدی نو یې ویې پېژندل او دا ناره یې پر وکړه نو ده هم دا سره ناره پر وکړه تر د دیوال دوه ګوتې سر لوړ کړه د ځینې خال به د دیوال وسولوینه مسجد و جو آغا کتاب باندې پروت ای لیلا یاد دی د ماجد خیال ور سره کوي تم ناشو دی که طالب جان غرق دی اپا مینه کی راغلی دی د طالب جان ستاسی سال دی تاسی نن سنگ موڈ برابر دی خپل آل را کی نو د طالب جان کو گس گلبشره وینی و بیا جوړ ماجد ور یاد یا ګلبشره بیرته کښته سوه ملا عباس فکر وکړي چې وله چې رښتیا یې درته وویل سبا به مې
سبب امی پاتایم ولی دا پخپل راس ک یاد وی پکشو دا رنگ ورست بهرش په کتاب روتو کتاب کتلی منځ به ډوډۍ راوړه حالت به ورتکشه شول دای ورته ولاړه طالب جان په یو وخت سره راپور تو خو اگر د یخصوی و ټوړه مړی وریا ته وسی وز منوزه سکو څنګه بس مړی راړ نو دا دې نقش ور کړی داسې مړی به د راځي زموږ باچا کور دی خوراک خو نو وی آی پی ور روان دی نو بس د دې خو دا سر ور خلاص کړی دی چې که مړی نه راله نو په ما یو چم سوی چې مړی راتله بېغمه اوسه لګیا اوسه ښه او سونی ښه نسیت ورته کوي چې امی پاته نه شې سبق هم یا داسې نه شینس خوندر پاته شي یا سبق به نه پرېږدې دا به یوه خوړه یوه ورځ ګلبشرې د مینځې څخه پوښتنه وکړه چې ته ډوډۍ ورړې دا ستا د پوښتنې جواب دا دی سید خانه طالب جان زما وایي ته چې ډوډۍ ورړې طالب جان زما پوښتنه درڅخه کوي نه مینځې ورته وویل یا بیبي هغه ګرده سره د کتاب څخه سر نه راپورته کوي ډوډۍ چې ورته کښېږدم زه ورته ولاړه یم په پښو وچه کلکه سم وریځې ګډې یخې سي ولکه ږغ لا کوي یو وخت سر راپورته کړي هغه یخه ډوډۍ وخوري زه غورۍ ځینې راواخلم ښه ګلبشرې فکر وکړئ لکه چې خوابدی سوی دی که مینځه پر لاره غوښې ځینې خوري او څه چل دی عینې په لاره کې د واده والا خو نو هم چې خدمت کوي تر هر چا دی ډېر ځان موړ کړي او توره غوښه دی له ډونګې کاږي میلمنو ته یو شی نه رسېږم بیا خلکو سم دغه چې مونږ رای ووه چې راځه خو ولاړ نه شي کالي وانخلي په دا بله شپه یې کالي اخیستل له یوه ماجه ته بلې خوا ته تلل طالب کالي واخیستل زما شعر دی وایه ورئ په برخه هسې نه لرمه خوشحالي له کلي لکه طالب زیاته به واخلمه کالي له کلي طالب چې به له کلي کالي واخیستو نو به له کلي خوابدی سوی لیا به وږی وی ډوډۍ بیا نه کېده لیا به سبق نه و لیا به غسل د مالې او له کلي بد وسو نو دا خبره دا د په دا نقل کې واوري وایي څه چل دی رای ووا چې راځه خو ولاړ نه شي کالي وانخلي دا کالي اخیستل هغه کډه کول دي ښه دا روایت دی په دا بله شپه توره چادري پر سر کړه رئیس ولا راله د طالب جان حجرې ته چې کتلې طالب جان د کتاب په مطالعه کې غرق و ترک دی هیڅ چورت نه وایي ګلبشره یوه ګړۍ ورته ولاړه وه طالب جان سر نه کړ راپورته دا په پښو وچه سوله نو یې پر ناره کړه ښه یې سر راپورته که کتاب نه ما مغلوزي نسوار په لاس نیولی دي نه طالب جان هېڅ ږغ ونه کوي بیا یې ناره پر وکړه یې سر راپورته که کتاب نه ستا د کتاب تر اشو ډېر دي زما خالونه ښه ملا عباس بیا هېڅ چورت نه پکې وو دې بله ناره پر وکړه یو ګل په لاس درته ولاړه یا مې ګل واخه یا رخصت راکړه چې ځمه دا بیا ژغ یې ونه کوي د ژغ ونه کوي بیرته ورته ونه کتل نه یې سر ور راپورته کوي خپله مطالعه یې کوله ویلي چې ده ویلي وو چې دا خپله راشي زه به چورت نه پکې وم ګسه خپله راشي دونې کارېدلی دي ښه وروسته په کتاب دې پښه ور کښېښوه ناره یې پر وکړه سر که راپورته له کتابه په سترګو ړوند سې په کتاب دې وختمه وروسته طالب جان سر راپورته کړي کتاب یې پټ کړو ورته ویل یې څنګه راغلګي یې ورته ویل یې ما ویل ته خوابدی سوی یې مینځې ویل چې زه ډوډۍ ورړم دی هیڅ ږغ نه کوي ستا پوښتنه نه کوي چې څه حال یې دی څه احوال یې دی نو زه رالم ما ویل چې زه به د پخلا کړم که چیرې له ما څخه خوابدی سوی یې یا دې خوابده سوی بخښنه به درزه وغواړم طالب جان ورته وویل زما روح ته یې زما ژوند ته یې زما زړه ته یې نو زه به څنګه له تازه خوابدی کېږم مګر هغه ورځ تا ویل ولکه ملا سي چې ګورې کتاب او په خوله دې د ماینې شنه خالونه وي بس خبرې خراب کړې نو دا هغه راسې ما کتاب ته زور ورکړی دی او په زړه زور تېروم مطالعه کوم ځکه چې وایم امی پاته نه سم سبا به دې ماینه او نور طالبان په غور درکوي چې څنګه امی پاته سوې او خلک به هم وایي چې تس نس ته ځان اړولی و د نس طالب و نس یې ډکاوی مور خې ډېر ښه نسیت ورته وکړي خو د مور تر ګای هایي د ترورۍ ګای ډېر اثر لري چې اوس کار خراب شو مور په دغه حال کې سړي ته توړه وریادی دا اشکانې دوخته خالي ولا اله وریادی
څه خبره تجربه نه لرم دا تجربه به بیا تر سره شریکه دا خو دا تجربه ده نو له موږ سره شریکي خلاص دی سید خان چې څه یې نن کې خلاص یې په دا نقل کې چې تاسو وویل زه یې منم صحیح دی ښه سبا به دې معاینه او نور طالبان پیغور درکوي چې څنګه امی پاته سوی یې خلک به وایي تس نسته یې اړولي وو طالبان خو ارامه مسکینان هم دا مړۍ دپاره به یې طالبي کوله ډېر خلک به له زویانه څخه د مړۍ له وجې تنګ وو نو بیا په مدرسه او ماجد کې واچول چې مړۍ خو بې عدالته وي که نور نه دا ښه خبره هغه روایت دی وروسته ګلبشري آفرین ورکړي شعباس زموږ په پښتنې ښځې خو په عالم او په بل توریالي سړي فخر کوي او په نازژي د ناپوه او بې علمه او بې همت او بې غیرته سړي څخه بد وړي لنډه دا چې طالب جان په ودرا کې پاتې سو خپل سبق یې ویلی هغه مینځه چې د طالب جان د ډوډۍ دپاره مقرره وه ویلې دا وایي نو بی بی ورته وایي په کار سوه سپکه یې کړه او دې ته یې پر ځای بله مینځه ودروله بلکې ده ته یې پر ځای بله مینځه ودروله نو د دغه وروسته هغه خوشکې ورته وکړه چې تا اول دی خو ابدی دی هی خو په سبق لګیا دی ته نه په پوهېږې اولې مینځې قسم واخیست چې ولکم په پرېږدم چې هر چم وي زه تاسو سره دا کار اوس خو ابدی دی اوس کیسه ښکاره کېږي خلک به خبرېږي او تا سره بل ورده نه کوم زه دې داسې سپکه کوم ګورم به در سره یوه شپه دغه دوهمه مینځه ناجوړه وه ډوډۍ یې نه سوه وړی او په دغه شپه یې ډوډۍ نه وه ورته استولې ډېره خوا یې بده سوله په دا بله شپه ګلبشرې له ناچارۍ څخه د هغه اولې مینځې په لاس ډوډۍ ور واستوله د دې مینځې خو د مخه لا زړه ورته ډکو قسم مې اخیستی وو چې زه تاسو سره بیل نه کوم ولاکم کوم پرېږدم اخر دا چې ډوډۍ یې راوړه طالب جان پوښتنه ځینې وکړه چې بی بی څنګه وه مینځې ورته وویل چې خوارکۍ هغه ولاکه په تا کې رای وي هغه شل نور یاران لري تا څه کې وي غریبه هسې اسګیرک یې یا اسګیرک یې ښه دا پور اخلي نه دغه نوکې پسمانده ډوډۍ ما درله راوړه ما ویل طالب دې خوارکۍ دی وږی به وي بس د طالب جان پر سر اور بل سو چې مینځه ولاړه چورت په چورت اخته سو دا څنګه بې وفایي یې در سره وکړه مینځه چې بیبي له راغله ګلبشرې پوښتنه ځینې وکړه چې طالب جان څنګه و زما د ځوانۍ غی څه ویل مینځه ورته وویل چې بیبي څه درته ووایم خوا به دې بده سي کنې دا وایم هغه اریانه سوه خواره مسې ولکه په تا کې رای هم وي رای وویل نه زه چې نن ورغم داسې درې چټي ورته ناستې وې چې توبه ورځې غوشي او مصري او نقل ورته پراته وو ما چې ډوډۍ ورړه د پیالې سره یې همیشه وغورځوله او پیاله یې تکړه دغه یې کودر دی ګلبشرې هم ډېره خوا بده سول پس له دغه ډوډۍ ځینې منه کړه عمر یې دار سو څو ورځې وروسته طالب جان یو خط ور واستاوه چې ته ولې له مینځه ورکه یې ته چیرې یې په خط کې دا ولیکل کاغذ په لاس قلم به ګوتو ستا د جفا کاغذ لیکم ژړا راځي نه چا سره خوابه دي کل مینځي دې بیا خپل پور ځینې اخیستی وایي ته وویل چې درې څلور د دې یارۍ دي دا له چې بیا ورله چې ده ته درې څلور نورې لیلا ناستې وې خواږه خواږه مصریانو نکلونې یې راوړي وو هغه یې خوړل په تا کې چورت نه وو ستا ډوډۍ هلته تسکه ستا دې قسم په ذوالجلال وي یو به دې یار وي که دې نور نیولي دي نه خط او ستا دې قسم په ذوالجلال وي که دې دا حال وي ما ته راکه جوابونه خط چې ګلبشرې ته ورغی چې ولوست په جواب کې ورته ولیکل زما دې قسم په ذوالجلال وي یو یار مې ته یې شل مې نور نیولي دي نه او ورځه ورځه تر د کن تېر سه زه چې دا سپینه خوله لرم بل به یار کوم ای خو خوابه دې ده ډکه سوې ده خط چې راغی طالب جان چې ولوست پر سر اور بل سو مزه کزین ورکه سوله نو د ستی فکر وکي چې ذاته په دې مسجد کې زما وسی ده شنه دي جواب یې ورکي خو ډیر په ارمانه دغه مسجد او اجره پرې شو ول ولاړی چې تل نو دلته په یو کاغذ کې د لاندې مصری او لنډي ولیکلې نو د حجره دننه په یو چا کې خط کښې شو او دی ولاړی د کلی منځ کې بناره کم لیلا زما د یاری واخیستل لاسونه شا
زما او ستا لیونی مینا ترمنز مو چا وکل د صبر تعویزونه اول می خدای اسرا بیا توی جواب دی را کل خپل نصیب می جړوینه غما ز خبر زامن دې مړسا چې یو شخی بل سګلی ورته وینه څنګه غاړی ټپی دی څنګه فولکلور دخته وای زما له هیچا گیله نستا ما ته پخپل بخت کرلی دی غمونه یو می کتاب زړګوټی خوړین ک بل می ماینه را نه واخست الله سنا کسل او شل کلونه تیر سی هیر به می نس ستا را کړی جوابونه نه جدای رااله دای د حجرې په یو چا کې کښېښو نو طالب جان ولاړی مګر زړه د ماینې د اوربل په زنځیرونو کې بندی کله لیرې تلی سي او وروسته هغه منځه راغله او له ګلبشرې خبر واخیستی چې طالب جان نسته کالی اخیستی دي تللی دی نو ګلبشرې چې دا واورېده آیا وکړ سوړه سویله یې وکړ چې څه په ساعت راوسو خو زړه د بیلتانه په اور کباب سو مځکه ځینې ورکه سوه دستي توره چادري پر سر که پټه راووتله که ګوري ځای سته او جولا نسته حجره توره ولاړه ده جولا دغه ته وایي دا ځالۍ سې جوړوي ښه دغسې دستي د حجرې پر بام وختله چې شاوخوا وګورم چې ګوندې د حجرې پر بام پروت وي تر دې دلته په سترګو کې سوې شاوخوا حجرې پر بام وګرځېدله او د طالب جان نسته نو دا ناره وکړه حجره یې سته طالب یې نسته پر حجرګۍ یې لکه مار وګرځېدم په طالبانو دې اور وسي سړی مین کې کالي واخي ځینې ځینه دا زما د شعر مفهوم اوس اسانه سو دا شانو وروسته بیرته راښکته سوله او ژړلې ارمان یې وکړئ وروسته یې خپل د زړه ډاډ دپاره دا ناره وکړه جانان بنیرې له ما نه ځي که یې د زړه د ویلې باغ زما وینه آخر ته راغله په حجره ننوتله شاوخوا ګوري چې ګوندې طالب جان یو مات قلم یا سری کاغذ یا یو بل شی د لاس نقشه پیدا کی او د خپل زړه وي سوي زړه سود په وکي که یې کتل په یو چا کې یو پیچلی کاغذ پروت دی راکش یې کوي خلاص یې کوي ویل وستی وی ژړل څو ساعته پس چې زموږ په منځ کې دغه ماضي چا وکړه ویل یې ډېره پښیمانه یم بیا یې دا ناره وکړه که ګرمه یم ناکاره نه یم د مرور اشنا و پښو ته به ورځمه یار مې پخپله ما رخصت کوي د پښیمانۍ اوښکې میزي پر ګریوانونه خو لنډه دا چې بیرته پټه کور ته راغله ماښام سو د طالب جان د بیلتانه څخه خوب نه ورتلی سپوږمۍ راوختله دا ورته ګوري پر اسمان تر نیمې چې راغله دا لار ویښه ده نو یې پر سپوږمۍ باندې ناره کړه سپوږمۍ په منځ د اسمان راغله بیا یاره خوب نسته کماله نه راځي نه نور به نکړ سبا روان خیر شپه پر هر ډول چې پر تېره سوه پر تېره سوې به وي سهار چې سهار سو پلار ته وویل چې زه نن داسې خواشینې یم زړه مې راته ډک دی نه پوهېږم چې څه کېږي ستا خوښه وي زه به نن باغ ته ولاړه سم یو ګړۍ به ساعت تیر کړم ماښام به بیرته کور ته راسم پلار یې وویل ښه دی شل کره ته ولاړه سه خپل طبیعت راسته که بیا راسه بس دا او یوه مینځه سره را رئیس ولې د باغ په پلمه مینځه یې هم وپوهوله پوهه که ښه چې ته د طالب جان پوښتنه کوه ګوندې په دغه شاوخوا کلا کلاچو کې پیدا سي څه سر دې ګرځوم دلته ګوره هلته ګوره ها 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 سو پر ګلبشرې د طالب جان مینې غلبه وکړه نو یې ناره کړه نن مې جانان لیدلی نه دی لکه سپین باز لوړې زورې لټومه وروسته یې بیخي د توانه ووتله وویرېده چې لیونۍ نسم او په عالم کې رسوا نسم نو سم خلق به راباندې خاندي د دعا په ډول یې دا ناره وکړه عالمه ما ته دعا وکړئ چې ناقرار زړګۍ زما په قرار سي نه آخر ته یې امید برید سو طالب جان یې پیدا نه کړ ستړې سوله نو یې د مخ یې د باغو خواته ونیو باغ ته لاړه مخ د خلکو ویل اوس دغه د مخ د باچا باغ پر خوا ولاړه او ده هم د چش را علا کړه او مخ د باغ پر خوا هله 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 چې طالب جان پسې را ورسېدی دا په باغ ننوتله ده پسې ناره کله سره پیدا یې کړل ښه باغ ته دې تله مناسب نه دی په خپله ګل یې ګل به ستا سلام کوي نه طالب جان ورته وایي ګلان څه کوې باغ څه کوې نو ښه ګلبشرې دا ناره نه واورېدله په باغ ننوته د باغ دروازه یې کلپ کړه ملا عباس بله ناره پر وکړه
بخلی د باغ ولور ته لاړه سالو یې نو مخ په پاڼو پټوینا د ګلبشرې دا لنډۍ لږ ستر غوړ سوله په باغ کې ودرېدله شکی سوه چې دا غږ له کومې خوا وسوی په دغه چورت کې د باغوان کلی یوړه ملا عباس فکر وکړ چې زما ناره یې نه واورېده او دروازه یې هم کلپ کړه راسه څو ډبرې ګوشه ګوشه ور وغورځوه کندې فکر یې راسي دروازه به راخلاصه کړي وروسته یې ډبرې و باغ ته ونیولې څو ډبرې ور وغورځولې ګلبشرې فکر وکړ چې نه چې طالب جام به وي نو یې ناره کړه په باغ کې مه وله ډبرې شاخ به زخمي کړي بیا به نه نیسي ګلونه څنګه ټپي پس له هغې منځه باغوان ته ور واستوله چې ورسه د باغوان څخه کلی راړه ځکه چې د دې کلی نه کلی دوی پخوانی املا ده کلی چابی ته وایي ښه ورسه له باغوانه کلی راړه ځکه چې د دې یقین سو چې طالب جام به وي ولې چې ناره یې پر وکړه ملا عباس ډېره زیات ډبرې ونه ور وغورځولې منځه وراغله د باغوانه څخه یې کلی راوړې ګلبشره راغله د باغ دروازه یې ور خلاصه کړه طالب جان یې په باغ ننه استی نو د ګیلې پر ډول یې ناره پر وکړه ولې د بد راڅخه وکړو ما په بخلتوب کې پر تا ایشي لاسونه بخیله وم لیکن ته مه نه یې پرېښی طالب جان په جواب کې ورته وویل اول یاري دې په زاري وه بیا دې راتله په غم لړلې جوابونه بیا ګلبشرې ناره پر وکړه جانان دې بد کړي زه به ښه کړم جانان دې بد کړي زه به ښه کړم چې د بل یار سي زما ښه به یادوینه جانان که بد کړي زه به ښه کړم د جانان بد مې په لیمو منلي دینه جانانه راسه چې په خلاصو دنیا فانی ده په ارمان وځینې ځونه دښته وایي ادب تخلیق شه په مینه باندې وروسته سره په خلاصو په باغ کې سره ګرځي ګلبشرې ته خوند ورکوي چې دا ګل وګوره په ګلانو کې څنګه ګرځي نو یې پر ناره کړه په باغ کې مه ګرځه دلبره ګلان شرمیږي مخ په پاڼو پټوینه وروسته طالب جان د ګلانو له منځه راووتئ یو ژړ د همیشه بهار ګل یې راوشکاوئ ور یې وړ ګلبشرې ته یې ورکړئ او ناره یې پر وکړه یو مې د اصل نه رنګ ژړ دی بل مې جانان په لاس کې راکړو ژړ ګلونه او وروسته راغله تر یې ونې لاندې سره کښېناستل ګل د ګلاب او سنځله یې وشکولې طالب جان خوب راغلی و سر په وځړېدی ګلبشرې ناره پر وکړه ستړی سوی بی سنځلۍ خو تاسو لیدلی دي ښه د سنځلۍ ډېر خوږ بوی ځي ګل د ګلاب بوی د سنځلې سوری د ولي خوب د پیغلې په ورنونه وروسته طالب جان بیرته سر راپورته کړي نو یې جواب کړي دا ناره ورته وویله چې تا وکړه موږ خو مسلمانان یو بیا پښتانه یو تا په خپله نصیحت راته وکړي چې صبر کوه صبر کوه خدای به م په حلال نکاح درکړي نو وروسته طالب جان له درده د ګلاب پر ګل د پر ځیګر باندې وویشته او دا ناره یې په وکړه په ګل ګلاب دې وویستمه خوش دې زما زړګی کې خوش دې زما د زړګي سر کې وبمرمه په ګل ګلاب دې وویستمه تر لاس دې جار سم دښمنانو ولیدمه څنګه ټپي دي ها خلګو ولیدم او تا په ګل وویستم خلګو ولیدم چې ازما استاد دښمنان دي هغه ولیدو په پت کې تور مسلی ښه دی بې پته یار که شهزاده وي څه یې کړمه یعنی په چا کې چې پت او عزت او غیرت وي بیا تک تور سړی ښه دی او که باچا وي او پتنی پکښې نو سړی څه کوي په دا کې ډېر د نصیحت خوا پرته ده یعنی آفرین دې ستا پر پت ساتلو وي وروسته باغوان د باغ د پایه څخه د دوی غږ او نانارې واورېدې دغسې د باچا له ویرې څخه رامنډه کړه یا یې راعلا کړل چې دا څه نقل دی دا سړی څه کوي چې په باغ کې د باچا له لوره سره تر ونه لاندې ناست دی مالي خوارکۍ هم خوابده شو مینځم غږ نه کوي خو چې راغی پر طالب جان باندې په کار سو ژغې پر وکړې غړمبایې پر وکړې چې ته دلته څه کوې دلته څه دپاره راغلی چابک وځه که نه وي نه وي نو اوس دستي به دې لاسونه تر شا در وتړم او باچا له به دې بوځم ګلبشره حیرانه شوه چې دا څه چل پیښ شو باغوان ته یې ویل چې دا زما په اجازه راغلی دی مه کوه اوس په خپله ځي باغوان چې اوس به دې رنګ بد کړم طالب جان خوا بده سوله او رنګ یې ژړ سو مخ یې شین سو ویل یې ولا چې رسوا به سو زه ځان کاږه طالب جان را رئیس وی را ووتئ له باغه ګلبشرې هم خورا طبیعت خراب سو باغوان ناره پر وکړه
باغوان چې د زاغ په هوا باغ چې د زاغ په حواله سي بلبل نری فریاد کوي نه باغ ځینه زاغ و کارګه ته وایي شا نو وایي په باغ چې کارګ نه نوتې بیا بلبل سکی کوي کارګه چې دی هغه د ګل په شوق نه پوهېږي بلبل پوهېږي نو دی وایي طوطي به خدای په ګل موړ کې باغوان ستا نیمګړی نیت مې زړوي نه څنګه ټپي دي نو وروسته ګلبشره د مینځې سره د باغ څخه پسې راووتله په طالب جام سې ناره کړه چې د خدای دپاره دې مخ راوګرځوه ودرېږه ته چیرې لاړې زما له خوا څخه ته چیرې تله ته هېڅ قسم نشته بیا دې زه چیرې غواړم چیرې به د غږ پر درکوم وروسته مینځې ګلبشرې ته وویل چې بیبي ته دا سپېره سړی سودایي طالب څه کوې ته څنګه پردی طالبګۍ په دغه طالبګي میینه کېدلې دې ویل خو اصل ګل ګل د ګلاب دی کم اصل ګل چې بویوم ډک دي باغونه خوند یې وکړي دا مینه ده نه ته دا تور څه کوې و زلیخا ته هم ښځو ویلي ول ته دا څه کوې پر یوسف علیه السلام میینه وه نو هغې ته هم ویلي وو دا خلک پیدا کېږي که د دوه کوپه چای وکېدی درته ته درې څله نه کوې که د دوه وکې مړه خو یوه کوه پښتانه فارغه دي کار یې نشته نو بس غایونه یې ډېر دي وروسته بیا ګلبشرې په طالب جام پسې غږ وکړئ چې ته ودرېږه ته خو یو پته را معلومه کړه چې ته نه یې نو زما ژوند به څه وي طالب جام ویل یا زه ولاړم ګر سره دا وطن پرېږدم خبره مو ښکاره سوله توکل په خدای دی که خدای په حلال نکاح یې وخت راکړي خو ښه به وي کنې دغه بیلتون غمونه به دواړه ګالو بیلتون خو پزه نشه لنډه دا چې طالب جان ځینې چابک سو د دې په زړه درد سو چې ته کوچنۍ خبره او ناسي شي زغملی نه سي نو ولې دوني نارې وایې ځای دې را معلوم که چې ته غږ نه کوې نو زه ملامت یم ناره یې پر وکړه تبۍ راواخلئ مخ را تور کړئ د باچا لور وم په طالب میینه سومه ن دا چې طالب جان واورېدله اوس نو خدای په امان اول به مې یا ځای در ښوولو اوس نو د خدای خبر چې بیا مو ووینې طالب جان هم ماخل خوابه دی کږي ډېر زر چې ولا که دې جاته ویندم زه لکه چې په خیال د انسان نه درالم طالب لکه چې د خدای بنده نه دی خوا عباده سو نو د باچا او د فقیر یاري نه سره کېږي ګلبشرې چې هر څه تورې تپې ورته وکې اوس که طالب ما د باچا په زوی نیولی یې نو د خدای د پاره یو پته دې را معلومه کړه ملا عباس ورته وویل زما پته نه ده معلومه زه چې په هر مسجد کې وم هلته به یم زما څه ځای دی څه سر دې ګرځوم د تکل کار دی طالب جان ولاړ سو ولاړی له مینځه په غم کې په ژړا کور ته راغلو ګلبشرې د بیلتانه خاورې په سر پرتې وې بڼه یې الوتې وه بڼه الوتل یعنی رنګ بدلېدل سړي چې طبیعت خراب شي بیا دلته په مخه پر مخ باندې هم آثار ښکاره کېږي بڼه الوتل د مخ رنګ بدلېدل ښه شونډان یې وچ کلک راغله خپلې ماڼۍ ته وختله په کړکۍ کې یې شاوخوا وکتل چې ګوندې طالب جان یې په سترګو سي طالب جان چیر دی یو وار یې زړه جوش وکړي غوښتې چې شعرا ورته وکړي بیرته یې لا حول ولا قوة ته وویله چې د ظهیر زړه دعا او شرا ډېرې زر قبلېږي داسې نه یې طالب جان خراب کړم صبر به کړم شرا به نه کړم صبر سر اور دی ځواني مرګ به سې مینه خو په خپل ګوپال سرګومه بېسېده واوښتله زړه یې د بیلتانه له وینو ډک دی مور یې راله پوښتنې ځینې وکړه چې ولې زویه خیر دی څه در سوي دي پزل وکې خدایه زویه ستا تر سترګو وګرځم ته سر راپورته که حال راته ووایه چې ولې داسې د لحد د خاورو په شان یې مخ دې تک ژړ دی او تر تا وګرځم تر تا سپېله نه سم حال ووایه څه بلا اخیستې ستا بلا دې پر ما راسي حال ووایه ګلبشرې ناره پر وکړه صبر و خوراک خوب و آرامی شیرین جانان نا ما زواړه وړی دینا اشنا په داسې لمبو وسوم چې نه یې درس ته نه یې چم راله راځینه بیلتانه اوسوم غم ایرېکم رضا د باده چې مې هرې خوا ته وړینه ایرې خو د باد په لاس دي چیرې وړي څنګه ټپي دي زړه مې د تورو وینو ډک دی که غړغړې که ملک به ټول له وینو کړمه سترګې مې زړه ته ورنږدې کړه چې پکښې ووینې د سرو وینو ډنډونه دلته وګوره زړه مې له وینو ډک دی مور یې نصیحت ورته وکړي چې اوس غږ مه کوه خدای د کرارې مل دی خدای به اسانه کړي نو ځینې راووتله مینځه یې راوغوښتله ورته ویلې چې دا څه نه کړه ته خو به خبره یې
منځ ورته ویل چې زیاته نه یمه خبره خو دونې قدر خبره یم چې موږ باغ ته ولاړو یو سړی و راغی د دروازه دې دروازه ور خلاصه که باغوان راغی ده ته کنزل وکړ له باغه یې ویست دا خوابه دی سم نو منځ حال ورکړي چې کیسه خو روانه ده پسې را ووتله پسې ناره یې کړه چې یه سړیه ته ځای را وښیه هغه هم مرور سو ولاړئ ویل یې زما ځای نه دی معلوم بس د دې رنګ والوتئ خو دغه ده چې پرته د مور یې و منځ ته وویل چې تم پام کوه چې دا نقل و چا ته ونه کې نور عالم خبر نه کې یا یې پلار نه کې خبر څه سر دې ګرځوم ګلبشره ناجوړه سوه پرته د خوب خوراک و مجلس ټول ځینې پاتې سو پلار یې هم په ناجوړۍ خبر سو راغی پوښتنه یې ځینې وکړه چې زویه تر سترګو دې جار سم صدر سوي دي ګلبشرې غږ نه وکړئ دوب پرته وه د پلار یې لور وه خورا ډېره پر ګرانه وه حیران ولاړ دی چې څه وکړم یوه خبره بله نوټوي پخواني نقلونو کې دا د باچا د لور خبره ډېره راځي دا ولې راځي وجه څه ده دا زموږ د خلکو ژوند چې وایي دا دونی ښایسته نه وي د باچا خو نو باچا و سهولیات به ورسره و نو خلکو به کوشش کاوی چې بس که ښایسته نجلۍ و نو به د باچا لور وي بس نو دا نقلونه په د باچا د لور په نقل ډک دي دا یو سیمبل غوندې دی دا د یو ښایست سیمبل وي د آسایش او د سهولتونو سیمبل وي زموږ خلک چې محرومه خلک و هغو ته د باچا دربار خوند ورکوي نو ځکه زموږ په ادب کې د باچا د لور ذکر بیخي ډېر راځي دا به ستاسو په ذهن کې وي حقیقت دی نو زه د حقیقت خبره کوم نو اوس زما استاد ژوند چې ښکېدلی وي د باچا ښکار برابر وي نو نو دغه ته ګوري خلک دا ژوند چې دی د هغه مطابق سره سمیي دغه شی چې دی دا بیا ادب ته ننوځي زما اصل مقصد دا دی چې هغه کوم ستا د معاشرې رنګ وي په ادب کې مغسې پروت وي د ټول ښار طبیبان یې ورته را وغوښتل هر څه چې طبیبان راځي ګورې د رنځ درک یې نه ور معلومیږي بېرته ځینې ولاړ سي وروسته یو طبیب راوستئ چې به هوښیار و پوه وی ورته ویې ویل چې ورته ویې کتل د سترګو علاج یې په کار دی دا دارو درواخی په سترګو کې ور واچوئ ګلبشرې چې دا واورېده نو یې ناره پر وکړه په څه ناپوه طبیب مې مخ سو خوږ مې د زړه دوا د سترګو راکوینه طبیبه پوه نه یې ولاړ سه ماله په کار دي د زخمي زړه مرهمونه او وروسته یې پلار وویل چې په پلانکي ځای کې پلانکی طبیب دی هغه د زړه په رنځو ښه پوهېږي هغه ورته راولئ چې ویې ګوري باچا ته نو د طبیبانو څه مسله وي ښه ګلبشرې بیا غږ پر وکړئ که د جهان طبیبان راسي چې مې د زړه طبیب رانسي و به مرمه دا خو ګوره زما استا و ذهن ته سوالونه را روان دي پوښتنې را روان دي هلته خو کیسه روانه ده نو ما و تا خو ګوره تیار یې ورته ګوره یو سړی اټنټیو وي یو شي ته هغه په ځین کې ډېر شام پیدا کېږي نو یو سره کیسه روانه ده چې دا اوس سړی پس در منډه کې او ته منډه کې بیا دماغ دا کار نه کوي زه اوس پر ښه خواب لاړم پر بد دوره پر بنده دروازه به روان یم دماغ خو هغه ټیم کار نه کوي دا خو ته یایې نو دوی څه یایې نو وروسته طبیب وویل وروسته طبیب وویل چې دا لکه د پیری اثر دی پریانان دي ښه یو تعویز یې ورکوي دې خدای به یې ښه کړي دې ویل اچھا یو تعویز یې ورکوي ور خدای به یې ښه کړي زه ځم اجازه راکوي بارای طبیب رخصت کی پلار راغی مور ته وویل چې وسه چل خو خامہ خاصته چې ته پرې خبره او ماته نه وای راته وایا چې دغه یو لور مده چې راځه خمړ نه سي بیا بسکو مور ورته وویل چې هو زلر سنم خبره یم مگر دون له تازه بیرې دلم ژغ منوسو کولای باچا ورته وویل چې وای زما دغه یو لور ده زړه می ورسره الوزي ته ژغ نه کوي ولی ماینه ورته وویل دا خو د هغه راسې ناجوړ ده چې له باغه زخه راغلی ده منځ یې ویل چې داسې سړی باغ ته راغی باغوان په زوره وایستئ د دې خوا بده سوله داسې وو داسې وو داسې څنګه وسو خو په اصل حقیقت زم نه یم خبره باچا ویل ولې دې د مخه نه ویل ولې بیرېدلې ښځه خو چې خدای پیدا کړې ده د بل د کور ده دا خو لیا ښه کار دی چې د دې یو سړی خوښ دی هغه د وکړي اوس یې ته کوه سمه ده اوس یې بیا ګورئ بیا په نقل کې نوی رخ هغه و چې مور و پلار یې دواړه ورته راغله د ګلبشرې څخه یې پوښتنه وکړه چې زویه رښتیا ووایه دروغ مه وایه او ویره ژمه موږ ستا په رضا ځو
کستا خوشوی هغه کار کو چې دې زړه مې رته غواړي هغه راوښیا چې څوک دې خوش دی موږ دې ورکو. ګل بشرې ناره پر وکړه د طالبانو میر به یاد کړم تر پېښوره به مې ټول لیورونه شنه. نه د طالبانو میر یعنی باچا چې د طالبانو مصر دی زه هغه یادوم چې دا نورو ګردو تر پېښوره نور ګرد زما لیورونه شي. ښه دی دوی ورته وویل چې د طالبانو میر څوک دی موږ یې چیرې پیدا کړو. دې ورته وویل چې هغه ملا عباس نومیږي چې پخوا دلته کوچنی و مګر په بل چم هغه نه پیدا کیږي. ته د خپل ملک ټول طالبان راوغواړه دلته دې زما له ماڼۍ سره تیریږي زه د خپلې بنګلې څخه ګورم چې ما ولیده درته وبه وایم. مور پرې ناره که د طالبانو یاري مه کوه د طالبانو اسپې ځین ولاړې دي نو طالبان خو په یوه کې نه دي نن دلته دي سهار هلته دي بل ورځ هلته د دوی اسپې ځین ولاړې دي. ښه خو پلار مور ورته وویل چې طالب څه کوې طالبان خو سودایان دي چرتونه وایي لیونیان دي نن دلته سبا هلته د وزیر زوی یا د کوټوال زوی وکه یا د بل ښه شهزاده زوی وکه یا بل یو ښه شهزاده وکه. ګل بشرې ویل هغه هم د وزیر زوی دی هم شهزاده دی خدای یو مالګې تروې که بل سړی وکم بېله طالب جان طالب جانه زما زیات اختیار لری اوله خبر پټه وه باک مې نه کاو و چې خبره لسه سوه نو بل میړه پر ما حرام دی که یې وکم بېله ملا عباس. ښه او که مو بل چاته ورکړم زه به هغه ګړی ځان ووزنم. زیاته ستاسې خوښه ده دښته وایي دمکۍ تته ته ما ورکاست قرآمه دی که بل یې وکم بل که ګرجن وهلم ډېره قرآن مدی زم به تاڼې سمې ویلي دي. ښه عباس باچا هم مجبور وسو چې لور مې مینه ده که یې دغه طالب جان ته ورنه که مري یا په خپله ځان وژني او دغه یوه لور مې دستي راووتئ و دربار ته یې حکم وکړئ چې د ښار د باندې ټول طالبان سهار راشي زما د حرم سرای تر ماڼۍ لاندې دي یو تیریږي او که یو پاته سوی و د ژوند څکه خو ولاکه رازوئ باچا دی خو به دی سوی دلته ترژئ زموږ د کار سړی په کار دی. حاکمانو هم دستي خپلو ملکانو ته خبر ورکړي چې سبا هر یو د خپل مالیه ماجت طالبانو ته خبر ورکړي چې ټول طالبان چې دي رادسي او د باچا د حرم مخ ته تیریږي. ملکانو هم هر یو خپل ماجت او طالبان خبر کړه لنډه دا چې سهار په ډلو طالبان راځي او هر یو لویه پګړۍ شنه شنه پرتوګان چې دي اغوستي دي ژیرې ږمنځ کړي دي کتابونه یې په بغل کې دي د باچا د حرم سرای تر مخ تیریږي. د دوی بیا طبیعت برابر دی چې د باچا زه په کار یم هر یوه برتونه غوړ کړي دي تیریږي د باچا لور ګل بشره د بنګلې تر کړکۍ تر هنداره پټه ورته ګوري ټول طالبان تیر سو خپل سپرکۍ ملا عباس طالب یې نه ولیدئ. نو یې ناره کړه طالبان ډلې راغلو زما د زړه طالب رانغی وبمرمه. یو ګړۍ پس که یې کتل چې د طالبانو په پایسوړ کې یو سپیره اسیګی اسکیرلی طالب تر ټولو وروسته لیرې معلوم سو د ګل بشرې په سترګو کښېوت. نو یې ناره کړه یار مې طالب د وروسته راغی دا سپینه خوله به وظیفه کې ورکومه اوس راورسېدئ. ملا عباس یعنی خپل مین یارې مور و پلار ته ور وښودئ چې تر دغه ټولو وروسته عاجزه سپیره مخی طالب زما دی هغه دی. مور یې ویل دا سپیره طالب خوار سي دا اوسه بلا دی دا دې څه وکړي دې څه ورته وایي په سپیره بد مه وایه مورې سپیرې د خاورو سپیرې خو خاورې چې ګلونه شنه کوي نه. لنډه دا چې باچا حکم وکړي چې هغه د پای سپیره طالب راوګرځوئ زه خپله لور هغه ته ورکوم. عباس طالب جان یې راوستئ نور طالبان یې رخصت کړو ولاړو څوک پاتو سو چې موږ به ماښام غزلې ووایي اتڼ به وکړو د ملا عباس واده دی څه سر دې ګرځوم د نقل کار دی ماتلي نسته کې دستي یې طالب جان بوتئ حمام یې وکړئ ښه یې صفا کړئ کالي ور واغوستل ماښام یې قاضي او مفتیان او وزیران ګرد راوغوښتل ډوډۍ یې وخوړله نکاح یې وتړلې هشت و مش سازونه او غزلې او طالبان بانډارونه اتڼونه روان سو تر سهاره پورې خوشحالي وه د دوو میونو وصلت دی دغه شپه تېره سوه د خوشحالۍ شپه لنډه وي سهار سو خلک ټول لاړو رخصت سو
دغه ورځ هم تیره سوله په دغه بله شپه یې خواښ یې ګلبشره ناوې کړه و طالب جان ته یې راوسته بنګله د تخت دی د باچا لور ده ډیوې بلې دي فرشونه دي دښته وایي منظر نګاري وینې په نقل کې دننه منظرونه وړاندې کیږي د شوتالو د من په غاز دي د دغو ښځو دود و پرې وی کړو یوه ګړۍ خواښ ورسره ناسته وه بیا یې دروازې پسې وتړلې ځینې ولاړه او مینه او مینه سې د پرېوځی ګل او بورا او پتنګ او ډیوه یې سره پرېښودل صادق مین دي طالب جان دې کیفیت ته وصلت او د دې مخ ته ډوب او مه وتللی و هېڅ ژغ یې نه کوي نو داسې ورته ګوري او په مخ یې سپینې ملغلري دانه دانه خولې رابهیږي د ګلبشرې لتوانه ووته او ناره پر وکه جانانه راشه ځان وبکه په سپین بدن مې خولې ډنډ ولاړې دي نه اوربل مې جکه خال مې ګوره د جنت ګل دې پرې تازه پسې مینه نور به بیا روان وي ښه طالب جان هېڅ ږغ ونه کوي هېڅ جواب یې ور نه کوي ډوب تللی د ګلبشرې د مخ په تصور کې نتیجه نشي ځینې راایستلی نه لاس وروړي نه بازۍ ورسره کوي ګلبشرې فکر وکوي چې لکه مخ مې ډېر لغمه سیاهي پیدا کړې ده چې خوند نه ورکوي نو یې ناره پر وکه په اولنۍ سترګو مې ګوره که مې مخ تور دی ستا غمو به کړی وینم طالب جان په دې ناره هم هېڅ جواب ور نه کوي ګلبشرې بله ناره پر وکه د پیغلې خوله د جنت ور دی د جنت ور هر مؤمن هڅه کوي نه د جنت ورته هر مؤمن هڅه کوي نه وروسته طالب جان ناره پر وکه مخ دې پکت شکل رابې دی څلور کنجه شکل دا طالبانو چې سبقونه ویلي وي هغه په دا جیومیټري او په دا شیانو کې بیا هلته کار کوي په میت کې ښه نو وایي شکل رابې دی په نتیجه مې زړګۍ دړې وړې سینه ګلبشرې فکر وکړي چې د منطق او فلسفې بیس یې درسره شروع کړي وینې منطق طالب چې منطق ویلی و بیا یې ویلې ولول زه چې د علم له زوره ورته ګورم دا غله په خوراک تمامېږي تفصیل خو نه غواړې خوا به د څه وایې راسه طالبه بیس یې خوښ دی د دې په مرضي برابر بیس ورسره وکړه په عین بیس کې به د خپل وصلت درخواست ځینې کومه نو یې طالب جان ناره پر وکړه څو د تصدیق مقام اچھا په تصور کې مې زړه شین دی څو د تصدیق مقام راځي خاورې به یمه طالب جان وایي وایي د تصور تصویر مې مات سو نور به د خیال خندا له چا سره کومه ګلبشره ورته وایي د دې مصرې جواب مې راکړه کور مې د سیند په غاړه دی له تندې مرمه د دریا په غاړه پرته یم هم تږی یم دخته وای مینه په اخر کې ګلبشرې فکر وکړي چې دی خو منطقي طالب دی منطقي ویلی دی زه یې نسم ملامتولی را باندې غښتلی دی یا راسه رابې بدی او بیان سوال ځینې وکړه نو یې پوښتنه ځینې وکړه طالب لا جواب وسو پړ یې کوي په جواب کې بند سو دستي طالب سپک وغورځېدی ولاړ سو ګلبشرې دی اته د جیومیټري سوال ځینې وکړي وا دا شکل به څنګه جوړو څنګه وي ژړیار سبق توړه ویلی دی جڑی ارګه سبق وای له دې پښکی کې ډوب دی نو دغه جواب یې سز دی اوس و دغه غوایته ګوري په دغه یو پښتنه باندې بیا څو دي تعلق خرابوي شا و غرزه دی ولاړ سو معنی ورته ول چې سکه وي د ول زم ول چیرې زه ول سوس خیر خدای مالا باس ول زما د نومر چې ته شزه او زه تر نر او تازه په بیس کې د و درولم ها نو زما استاد ترمن وار تیر دی زه ګرد زما پورا علم حاصل نه کم تر هغه پوری نه درازم ګلبشرې ورته ول چې مکه و سوسو په بیس کې و درې دلې زه ملامت هیڅ پروا نه لرم تا ګټل او زما د خلم ماته چې لتا سر بیس کا وې زه خو نه پوهیدم خو ستا چې مرزي در سره وا غدي کړې وای ما ول شدی طالب جان په بیسه مختدی خوشاله به سي ماته برا خوشاله سي زړه به شسی او شپه ده قراره قراری ده باچا زوم سوې قرار کور کښېنه د دې پر کور سبق وایا هر رنګه ملا چې دې خوښ وي زړه دې وغواړي هغه به درته پیدا کړو ه باچا ته ملا څه ګران دی دا خو سم ورته یایي دته ګورئ او په ورځ او په شپه به دې لحاظ نه وي چې څه وخت دې سبق ته زړه غواړي دی به سبق درته وایي طالب جان ولیا د دوو سترګو په تصور کې سم زه سبق ووایم که له وطن نسم ورک نو سبق نسم ویلی دا سترګې چې دي دا پر ما ډېره سر کوي نو بیا به جوړ ما له سبق را یاد
ګل بشرې ورته وویل چې اوس خو شپه ده او ته ودره چې یو څو شپې خو په خوشحالۍ سره تیر کړو چې ارمان سره وکاږو. دا اووه اته کاله مو ارمان په زړه کې پاته دی او تومتونه مو وړي دي، خلک پر راغېدلي دي، اوس په حلال نکاح درته ناست یم، نو خپل ارمان به سره وکاږو. بیا چې چیرې ځې دور یې ځه. وای مولا عباس ویل یا یا اوس له تازه خه شرمېږم، پښتونواله د سړي له غاړې پردا موقعه به ته څه پښتونواله کوې، خو موږ یې له راګرځو له پښتونوالې درته کتلی. سید خان در ښه خوند ورکوي دا کیسې. سید خان مو دا دوې ورځې ځوان کړی. ماینې ورته وویل د خدای روی ته وګوره، نو ما څه در وکړو چې ته دونی خوابدی سوې؟ ما د ملا ماته سي مړه، ته دونی خبرې مه کوه، په مابین کې دونی خبرې نشته، ته راسه. طالب جان وایي طالبان مه کړې مین خدایه، یو غم د مینې بل د علم کړې مینه. طالب جان ناره پر وکړه، چیرې چې علم حاصلیږي هلته به خاورې کړمه غوښې او اډونه. دورې زما اوس خو نیمه شپه ده، طالب جان په چورت کې ولاړ دی، سر یې کښته نیولی دی. څو ګامه چې بیرته په چورت کې کښېوت، چورت وایي چې ګلبشرې راسه. څو خبرې ورته وکړه، طالب غږ نه کوي. نیمه شپه ده، ناره پر وکړه، سپوږمۍ پر سر د اسمان راغه، زه خواره ناسته مرور په خلا کومه. ښه بله ناره پر وکړه، اشنایه راسته چې په خلا سو، څو چې بیلتون پر دنیا سته جدا به یو نه. په ټپو کې خوند سته که نه سته؟ ښه هېڅ غږ یې ونه کوي ورته، او غلبه مینې پر غلبه سوه، د مینې لمبه پر وغورځېده. نو ناره که جانانه داسې خو څوک نه کړي، لکه سپین کوي غوښه په اور دې ویلي کړمه. یا را ولاړ سه، یا ولاړ سه په زړه ظالمه جانه، خدای در کړی یمه ستا په دیدن به مړه نسم، که تمامي وجود مې سترګې سترګې سینه. او طالب جان ناره پر وکړه، دیدن د بادو پیمانه ده، نه به مړه سې نه به وتړې پنډونه. ای دونی ناشوده جوابونه وایي که سړی په علم په ادب پوهېږي. دیدن د بادو پیمانه ده، په دې خبره پوهېږاست؟ په دې کې ډېره ګرایي ده. د باد پیمانه نه لري. ښه باد روال وتی ولاړی سسو، یو شی نسته، دونی دی دونی دی دا نسته. نو دیدن د بادو پیمانه ده، په دې خبره کې ډېره ګرایي ده. دا ته وایي پوهنه. په سړي کې چې پوهنه پیدا شي، بیا د هغه خبرې درنې وي. نو که سړی بې کاره وي، بې علمه وي، د هغه په خبرو کې به وزن نه وي. هغه به دا سپکې سپکې خبرې کوي، دا بې وزنه خبرې به کوي، اثر بې نه وي. په دې خبره کې ډېر وزن دی. څه سر دې ګرځوم دغه شپه ګرده په غم او ناتار تېره سوه. اوس نو د سهار خواته چراغ لګېږي. طالب ولاړ شو، ګلبشرې پر څراغ ناره کړه، څراغه بلې لمبې وکړه، آخري دیدن دی، بیا به نه وي دیدنونه. طالب جان ناره پر وکړه، څه سو که اوس سره جلا سو، که ژوند باقي و بیا به وکړو دیدنونه. ګلبشرې بله ناره پر وکړه، ستا د قامت په تخیل کې سره لمبه چې ځینې وخېږي دودونه. قامت وایي جګوالي ته، د قد د پاره. ښه طالب جان په جواب کې ناره ورکوي، ستا د شینخال په تصور کې زړه بې حده سو، تک شین او وب مرمه، ستا د خالونو له حسرته ګل د لاله پر ځیګر ایښي دي داغونه. د لاله ګل څه دی؟ دخه سور ګل دی، موږ رېده ورته وایو، د رېدې ګل. دا داسې دی په دا پانګه کې لکه په سګریټ څه وسځي، دا نیچرل داسې دی. نو دا تصور ته ګوري. تر دې نارو وروسته بیا د ګلبشرې څه امید پیدا سو چې زما صفت یې وکړي. نو ورته وویل چې مه کوه مزه، هغه دې بیا هېر سو چې زما مینه او ستا مینه وه، او په یو بل پسې به مړه کېدلو. ته زما په مینه پسې غرق وې، زه ستا په مینه پسې غرق یم. اوس مې زړه له کوټلو وینو ډک دی، ستا هغه هم زما هغه هم. دغه ساعت دلې تېر کړه. نو ملا عباس په جواب کې ورته وایي، زما مزولې ملایان سو، زما اسی په کتاب پرې وتل ګردونه. ای په دې ټپه کې اسی توری نه دی، دا پښتانه وه بدقسمته بیکاره سړي ته وایي اسی نه دی، پلانای ډېر اسی شای دی، دا هغه توری دی. زما مزول ملایان سو، زه دغه مینې له علمه وایستمه. څنګه ښه دغه دی؟ نو اسی توری په ټپه کې راغلی دی. دا اوس خلک ډېر کم استعمالوي، موږ یې اوس هم استعمالو، بالکل استعمالو. پلانای ډېر اسی شای دی، نه اسک دی، یعنی چې نور یې سره راکشنی کوي، نور یې بې عزته کوي. نو ته اسی پر ځای هم اسک ورته وایي.
نو دا وای زما اسفه کتاب پر وطن گردون زدا اسیوم کتاب ملا نسوم کتاب ملا خاور لاند نو دغه دا توری ګوري په د فولکلور کې خوندی دي سلام علیکم زدر زولاړم بیا بدیدن په اخرت سره کونه ماینه بغاری کې دغه پر لپسې و سر خیدل تاریخ نار بروکا په جڑا مرا پسې زاړه سار دواره پسې کړه ما شام نفلونه گلبشری په جواب کې نار وکا ستا په جفا نه يم چې زاړم ما جړوي در کې وانو په پیغورونه او ستا په جفا نه يم چې جاړم دا ستا بیلتون می لکنه وې جړوینه یعنی قسم تا خو جفا را سره وکا مگر سره لدی چې ستا پر جفا نه يم چې تو لاړ سي نو رکیبان په پیغورونه راکی رکیب مخالف توای شه په هر شي کې ستا سره اختلاف کوي که په مینه کې وي که په کار کې وي نو اخته رکیب ویل کیږي نو هغه به ستاسې پر میانه وی داسې نو په غور خو خامخواسته بیا نو له پښتنو زه ته په غور باسه چې تا پر طالب مینه کوله څنګه ولاړې او بیلتون ته اړه کې بیا دې ورته وویل چې مه کوه مزه ویل یې نه پاته کیږم د خدای په امان ګلبشرې بیا بغارې کې ناره یې وکړه نن خو به کاڼې بوټي زاړي چې مې جانان را ځینې غواړي رخصتونه په اشنایي دې نازېدمه زه پښتنه یم ستا په پت به ناسته یمه ای په دې کې ډېره ګرایي ده تاسو دا کورو کې چېرته وواستئ ډېرې پښتنې ښځې ناستې دي د ډېرو خلکو سړیان ورکې دي او دا ناسته ده زه خپله په دې شي کې ډېر چورت وم د پښتنو ښځو دا پت نه دی دا په نورو کې ډېر کم موندل کیږي که میړه په دوبۍ کې وي دا ناسته ده کار به کوي په دوه درې څلور کاله کې یوه راځي او د دې مینه څه ده هغه هغه رنګ وي او په خالي ژوند په څه شته رهي په دا په مابین کې بیلتون نه دی د دا انتظار په دغه باندې دا به ستاسو په کورو کې وي زموږ په کورو کې هم شته زموږ د ښځو دغه پت څه دی زما سلام دی ورته یعنی دوی دا ساتلی وي نه ځي پر شا او ډېرې پښتنې ښځې پر یوه زوی کښېني په ځوانه ځواني کونډه سي بیا بل میړه نه کوي زه و دغه ښځې ته هم سلام کوم دا ډېر ناشوده فکر لري هغه وایي بس ما دا یو زوی بس دی دغه نور ته ناست دی خوارکۍ پنځلس کاله شپاړس کاله بعد دی ځوانه بیا خدای خبر څه بلا ځینې جوړ سي ښه او په ځواني کې خو نه هم دا هلک معلومه نه وي نو زموږ کې یو متل دی وایي د بېکاره زوی له په هیله مور له مړه ووته یعنی مېړه یې هم نه وکړي زوی هم بېکاره شو نو دغه شان سي دي دا ګورئ دا فوکلور ته ننوځي دا ښه اړخونه هم دي په خپلو کورو کې چورت واستئ د ښځو په معامله کې ډېر نرمه لهجه له راستئ ښه ښځې واستئ ما له ښځو سره بد مه کوئ د ښځو زموږ خواستې ده هغه ډېره مظلومه ده او په ښځه کې ډېره مېړانه پرته وي ډېر غیرت پروت وي په دغه مثال باندې وایي جانانه زه په مخ دې ښه سه زه پښتنه یم ستا په پت به ناسته یمه په اشنایي دې نازېدمه زه پښتنه یم ستا په پت به ناسته یمه دا خبرې ډېرې کمې پیدا کېږي که ستا نو له خپلو ښځو سره رویه ډېره نرمه ساتئ لنډه دا چې طالبجان په خړه ځینې ولاړ زیاته یې څه نه سره وویل ارمان یې سره نه سره وخوت په زړه یو الله خبر خو ملا عباس ولاړ ورک شو ګلبشرې سر په ژړا کښېښو یو د مور و پلار او د نورو پیغورونه بل د طالب زخه ساندې وایي په ساندو کنارې وایي مرثیه ښیي جانانه لاړې آسماني سوې آسمان چې مځکې له راځي قیامت به وینه اول می کله کله غمو اوس می کتاب سو مشغوله پکې کومه بیلتونه څنګه دی جلا کو موږ په یوه بادام کې دوه مغزونه ونه په یوه بادام چې مات کې کله کله دوه مغزیان پکې شي وشا بیلتون زما کشرای ورور دی په میراث کې رانه یار جلا کوینه که زه خبره په بیلتون وای ما به جانان تر لاس نیولې ګرځونه اسمان تلار د خطو نستا په دمځکی سر دی راته اور کی مړه بسما اسمان تلار د خطو نستا دمځکی سر دی راته بلی لمبی کړونه س سر دی ګرځوم اوس مر را وخت دی د ګلبشری زړه او ناری مور واوري دی دغه سره علاقړه چې بیا څه نکل دی الا تور استی د کندار په لهجه کې دی شا د دغه کتاب لیکوال سي دی نوري صاحب دی د کنداره وو نو دا لهجه ګوره د لیکوال په هغه به الته راټولې کړې وي نو د هغو خلکو په طریقه یې لیکلي ما ورته وایي رامنډه یې کړه تعزیله یې کړه را میدان یې کوي د دوی خپله لهجه ده دا فوکلور داسې خوندي که واسته چې تا چیرې واورېدئ هغسې خوندي که چې هغه څنګه درته وایي هغسې لیکه
لزان شان ما پکې لیکل لزان لاس ما پکې وا دخت فوکلور وای نو دا بیا د هغه علاقې شناخت ګرځي وز دا ګوري په دایوه الله باندې موږ کندهار ته ورسیږو طالب جان نسته لورې په سرو سترګو زاړي ناري وي مور یې ویل څه نقل دی دی ویل طالب جان ولاړی ولکه بیا ووینم هغه پلا لا په یو چپ لاسته راغی دا پلا ولا ولاړی خدای خبر چې بیا یې ووینم مور یې ورته وویل ښه سو چې ولاړی د مخه مې درته وویل چې طالب څه کوي د طالبانو یاري نه ده ښه طالبان سودایان وي خو تا نه منله اوس یې هم پر لویه لار لکه ګلبشرې ژړل مور یې ږغ پر وکړو چې خواره سې زاړه مه پلار به دې را خبر سي نو یې ناره په وکه و ما ته مه کارېږه مورې پر تا تېر سوي پر ما اوس راغلي دي نه مور یې د ناچارۍ د زړه پر وسو د زړه ډاډ یې ورکړي چې ته مه زاړه طالب جان چیرې ځي بېرته به راسي ګلبشرې دغه ورځ په زړه تېره کړه نو ماښام سو یوازې ناسته ده د ځان سره د طالب جان په یاد دا نارې کوي اوس به د کوم وطن چې راغې زه د بیلتون په تاریکو کې ناسته یمه شپه د جمعې وخت د ماښام دی پر ما تورتم دی چې دینه وینم مینه شفق یې مه بولی عالمه اسمان زما په ژړا وینې توی وینه شفق ماښام ټیم سرخي نه ده سروالی دخته شفق ویل کیږي چې لمر کښته کیږي یا راخیږي اسمان سور رنګ واخلي په دې کې نزاکت ګوري وایي شفق یې مه بولی عالمه اسمان زما په ژړا وینې توی وینه دا زما پر حالت شاعر شا دا ته وایي باریکي شاعري دا رنګه کیږي پرون لا دا ما لیدلی و نن به دې چیرې خلاصوي د پګړۍ ولونه دا ما لیدلی و یعنی دا وخت دلی وینې د هغې علاقې لهجه راله که نه راله نو دا ته فوکلور وایي پرون لا دا ما لیدلی وی نن به یې تورې څڼې چیرې باد وهینه لنډه دا چې شپه یې بیا په ژړا او نارو تېره که سهار سو څه نه خوري څه نه څښي ډوبه پرته ده مور یې ډوډۍ اوبه ورته راوړي چې دا دوې شپې دې څکه نه ده کړې ډوډۍ وخوره ګلبشرې ناره وکړه په زړه مې لیک د اشنا نوم دی د اوبو غړپ کولی نه سم وران بسي نه څنګه را ټپي سید خانه تا بیا چیرې اورېدلی دي تا هم ماخر ښه په خرپ یاری کوي یعنی چې اوبه لا نسم شلی ډوډۍ خلاصه کې وی زما وار تیر دی ادې مورې چاره مې کوه مور یې ورته وویل چې زویه نو زه څه وکم زه خو ښځه یم د لاسه مې څه نه کیږي وروسته یې موره ناچاره سوه راغله پلار ته یې وویل چې طالب تللی دی ګلبشره بیا دغسې ډوبه پرته ده دا پلا که دې علاج وکړو او پیدا دې کو را دې وس نو یې راوله او چار یې وکړه پلار یې هم دستي شاوخوا سړي ولېږل چې ګوري په هر مسجد او هر ځای چې وي کم پیدا کوي په زوره یې خامخا راولي باچا دی نه په دغه ورځ ګلبشره بیا په هیله سوه چې ګوندې پیدا یې کړي او را یې ولي مګر سړو چې هر څه وکړل طالب یې نه کړ پیدا ماښام تش توره راغله او باچا ته یې وویل چې په شاوخوا ماجتونو ټولو موږ وغوښتل د چا سرک او پته پکې ونه لګېده باچا ویل ښه سو هغه خدای خبر پر کومه تللی وي ګلبشره بیرته تارو ناتار تکه ژړه ډوبه پرته وه دغه شپه په غم تېره سوه سهار سو مور یې راله پلار ته یې وویل چې ګلبشره نه پاته کیږي مګر که دې خوښه وي نن به یې زیارت لره بوزم ګوندې صبر یې سي د زیارت بیول څه دي نانا صاحب پلانا صاحب دا هم په پښتنو کې نه ختمیږي بس دا روایت دی ښه مړو ته زاړي نو پلانای شی راکړه پلانای شی راکړه یا نه دی ختم نو دغه زیارت یې بیایي او پلار یې ویل ښه دی لور ته یې وویل چې زویه زه بې صبري مه کوه راځه چې پلانکي بابا زیارت له دې بوزم زیارت به در ورسېږي او زړه به دې صبر سي نو دې ناره پر وکړه زړه ته کسل تسلۍ ورکړم سترګو لیدلی جانان کله هېروي نه ویل که په سلو زیارتونو وګرځم له زړه زخمې نه وځي مور یې ویل ښه دی لورې زیارت له به ولاړې سو دعا به وکړو ګوندې بېرته راشي دې ویل دا دې ښه خبره وکړه درځه ادې مورې دواړه زیارت لره رئیس ول هله هله راغلو یو زیارت یې وکړي چې ځینې راووتلې لورې لکه د لیونی زیارت ډبرې ونیولې زیارت یې پر سر واخیست وروسته یې له ځانه سره فکر وکړي چې زیارت ته ولې وستئ لا خو طالب جان به په نه خبر سوی نو داسې نه د لیونو کانې راوسوې په لارې ځم په کاڼو ولم زیارتونه مور یې ورته ویل راځه هغه یو زیارت لا وکړو زو به کور ته به بیا را رئیس و هغه زیارت له نږدې ورغلې ګلبشرې بیا ناره وکړه زیارت ته تا لره درځمه پښې مې تڼاکې اوس ورغوي لګومه
کم زیارت نرا رسجی کوم زیارت نرا رسجی خدایا تگٹ کے دا دکانو زیارتونا سرگڑے کے زیارت کوم نرا رسجی یا ٹگزیم یا ٹگان دی زیارتونا یوار دا زیارت لخوا نارا پر وسوا زیارت و تا تا نرسجی دا مخستا پر زیارت ما ایشی لاسونا زیارت و هر چا ترسجی چی پا اخلاص ور لروری حاجتونا دا خبری بھی زادل تا پرتی دی زمور زنانی چی بیا روایتو تا واره چپلک مارا و بیا دا تاوان در کجی بیا مالگا مباسل گورا بیا دا تاوان در کجی اسی ویری و زهنونو تلوی دلی دی نو دا بیخی پا فوکلور کی وینه مش خود عوام زبنن وای دا دا عوام خبری دی نو دا یو شای پا کی موجود دی تاس تمام در شوولیو چی پا فوکلور کی بچیش غارو عوامی زوند بدی که دا غالب و دا خوشحال و دا رحمان بابا خبری نستا اگر دیر خاص خلق دی دا اگر دیر شایسته زبا دا اگر دیر سوچ والای دیز دا طور استعمال کم که نکم استعمال دا خبر او کم که دلتا هر خبر را روانه دا دخت وای عوام نو تاریخ بسرهی لچیش اخلی لفوکلورا تاریخ بسرهی لچیش لکی لعوام ازخا چی دلتا سروان دی دا رو باس تاریخ یکم دا رنگ دا زبو سی دا عوام زبا چی دا خوندی سی دا نارم نو دا جنت زیروی چی پر گلبشری وستو دی پزر دا نارا دا طالب جان و چی دا زیارت زخه وربانی وستو زکا چی دی خوم مین و زره دی پزول پو که بندو آغاش پا چی دا خپل معنی زخه ولارسو دا ورولوی دا زره پا نیم خوات للی و نوراغلی و ودر دیش پی پا دا غا زیارت که تیر که دلتا دا معنی او دا علم پا غم که وجی تا جای پروتو گلبشری و خواشی چی وراغلی چی گوری طالب جان مخص پیره شندان وچ کلک وجی تا جای پشی تکر تکر پروتو اینو خواشی ورطا وویل چی سکوی ولی ولاری چم مات چت توی سوی و چپ پیش سوی و گلبشری دا گلی پر دول نارا پر وکا زما دی طول عمر پدار کی لکه اوسی پا میجه تون شپی تیره وما طالب جان پا جواب کی نارا پر وکا که دی خندلی را تا نوائی غریب سڑای و خپل روزگار با میکاونه دا خو مسئله تا جوڑا که زما دا علم تاوان را که چی پس روشنو دی خندل مین دکڑما زما دا علم تاوان را که چی پس روشنو دی خندل امی دکڑما امی مانا چی علم نلری شا سنگ شتو ری دی امی کم علم نا علم نا الوستی او دغا امی یعنی دا امی پا مونس شکل کی بیا بلا مانا ورکی لموجا سرطور استا کنستا سٹکچر استا کنستا پر دی بانی چورت واسدی شا گلبشری نارا پر وقت دی دا علم تاوان واخا زما د خلې تاوان به څوک راکړي مینه ای ما چې له تا سره دونې قولونه کړي دي ما چې لوزونه کړي دي ای تاوان ای هلته چې مې خبرې کړي دي چې دی مېړه دی دی مېړه دی دا خوله مله غاړې ده په زیارت کې ناستی پښې یې غځولې دي وږی تږی عیدونې نکړ درته شروع دی اوس بیا په مابین کې راویښ شو نو خو ته ګوره گوره نکل با آوری بیا با پا مجلس پویش دی بیا یو زای ورک دی دی هم یو لیلا میلا لری دوری غرک دی آزا می اکو خدا دی پرتا لری موری ویل بس دی تاسی اوز گلی مسرکوی اوز درزی کورت چی زو طالب جانوال چی یا زنت زه په علم پسې ځم خواش یې ویل چې اوس درځه کور ته بیا به په کراره رئیس یې څه دنیا به درسره واخلې دغسې به په خوارۍ کې نه یې ککړ طالب جان ویل طالبان واړه ملایان سو زما اسی په کتاب پرېوتل ګردونه یعنی زه په علم پسې ځم نه پاته کېږم په دغه نن و سبا کې مې عمر تیر سو امی پاته سوم نور طالبان ګډ ملایان سو زه دغسې پاته سوم نو ښځې یعنی ماینې په بیس کې ودرولم نو زه درسره نه ځم گلبشری ناره پر وکړه دا ستا د علم نصیب نسته څوک چې مین سي ځینې پاته سي علمونه سم ورته وایي بنده عشق شدی ترکې نسب کن جامی کې درین را فلا بن فلا چیز نیست عاشق سوې جامې وځان ته وایي پرېږده د پلانې زوی یم د پلانې پلانا دا شان جاته نه چلیږي که د پلار نواب دی هم څه معنا لري عاشق چې ته نو دا یو شی نه چلیږي نو هغې خوارکۍ سم ورته وایي
طالب جان په جواب کې ورته وایي زما د علم نصیب نسته د غم ژوندون دی په سفر یې تېرومه. خواښې ورته وویل چې کور دې خراب سه، د هغه علمه سره خو هغه علم دې هم نسوی کولی، خو دغه حال دې دی چې ځان ته وګوره په څه باندې دونې نازژې، څه ډول سوی، راځه زور مه کوه چې کور ته ولاړ سو. نو یې ناره پر وکړه علم دریاب او طالب باز دی، یا به ځان غرقم یا به وباسم لالونه. داسې نو هم نه ده، ای بیا پر هوډه ولاړ دی، موږ هوډه ورته وایو ښه. نو پر هوډه تل مړه ګیان مري، نو د هوډ یې اخیستی دی، نور هیڅ هم نه ده. پښتو نیولی دی په عامه اصطلاح. نو هغه پخوا دلته د کویت جنگ شروع وی، نو کویت صدام دغه ډېر ول، دا بوش چې دی دا انګریزي نیولی دی. نو بوش ویل زه صدام نه یې لکوم، نو جنگ ډېر ځین اوږد سوی، بیا به په بوري کې خلکو ویل ول بوش انګریزي نیولی دی. نو دا طالب جان بیا پښتو نیولی دی، هوډ یې نیولی دی. څنګه اسلام دغه زده که نه ده؟ اسلام هم غرق دی، یعنی چې والله که یې پرېږدم یا به ځان مړ کړم یا به علم حاصل کړم. بس پښتون زوی و په خپله هوډه ټینګ ودرېدی، که څه هم تر زړه یې د معاینې زلفې ختلې وې، وګرځېدی ځینې ولاړ سو، رئیس سو، زیاته سوال و جواب سره نه وکړل. دا ټینګه مخ په هندوستان په خوا رئیس و چې ځم به هندوستان ته، هلته به خپل علم پوره کوم، تر هغو پورې به چاته ځای او پته نه معلوموم چې زما علم پوره سي. طالب جان چې ولاړ سو، ګلبشرې ناره پر وکړه په زیارتو دي و خاونده، یا زما کې یا مخاور کې چیزونه. بس اوس بیا راځه روان دی، خدای ته وایي چې بس دغه زیارتو ته وګوره، لاخیې زما کې لا موږ دواړه مړه کې مینه و دخته وایي. عاشق په باره کې ویل کېږي، وایي د محبوب په مینه کې مري ښه. او کم سړی چې په مینه کې عاشق نه وي، سهارا واخلي، نو فرهاد چې وي دا پر شیرینه مین وي، نو دغه ته بیا د باچا ویلي دا د غره له خوا د پوی ویاله ده، دا به زما کور له راولې، بیا به نو زه تاته لور درکړم. دوی نو ورلی تیشی راواخسته، دا غره ته بند سوی بند سوی بند سوی، کلونه یې پکې تر کړو. بله ورځ یو سړی ورغلی دی، غر زیاته سوروی دی، نه شپات په منډه باچا له راغلی چې زوی مړی تاسې کول ورسره کړی دی، هغه غر سوروی کړی دی، زیاته تر وتلی دی، نه شپات دی. نو یو زړه ښځه یې ورته پوه کړه چې ته ورسه، ته یې له خواري کاږي، یا شیرینه خو ډېره وختي له مړه سه. نو ښځه ورغله ول کاکو څه کوې؟ ده ویل داسې باچا پر لور مین یم، کول یې راسره کړی دلته د پوی ویاله بوژ، دا اوس د ده محل ته ورولم. بیا لور راکوي ول هغه مړه سه، څه وخت مړه سه؟ ډېر وختي کېږي، ته یې له لګیا یې. ده نو تېشه راواخسته، په سر کې یې ووله، ځان یې مړ کړي. نو فرهاد او شیرینه نو غالب طنز پر کړی دی، وایي دا اوس عاشق دی چې په تېشه ځان وژني. عاشق خو دخته وایي چې دغه یې دا خبر اورېدلی وایي مړه سوی وایي. نو په تېشه خو وایي زم ځان وژلی سم، بغیر تېشه مر نه سکه کوه کن اسد، سرګشته خمار رسوم قیود تا. دا هم زموږ رنګه روایتي عاشق وایي، تېشه یې راواخسته، سر یې په ووایي مړ شو، خو په تېشه خو زم ځان وژلی سم. دی که رښتیا عاشق وایي، دی به بغیر تېشه مړه سوی و. دخته وایي شاعران، دخته وایي فکر. څه سر دې ګرځوم ګلبشره او مور یې په ډېره ناکامۍ په زړه زخمي او په خوابدي سره له زیارته را ووتې. را رئیس ولې ګلبشره نو پرېږده چې په نارو غلبلو شپه ورځه یوه کړې ده. طالب جان راواخه، طالب جان رئیس سو، دا دې تر ماښامه یې مزل وکړي، زړه یې د معاینې سره بندي په سفر کې روان دی. نو یېرجې هم نه، هلته دی هم غرق دی. ښه دا که دا مینه مه وایي، دا جدایي مه وایي، دا به د واده په ورځ یو شی نه و. دا زده که نه ده؟ دا د طالب جانو د ګلبشرې نقل سله مشوره سوی دی چې د دوی دغه جدایي سره لرې کېدل، زما او ستا خو دا کوشش دی چې زر سره راغلي وای، بس زیات واده وسوي نو څه کیسی زی. دا نقل دا کیسې داسې پاتېږي، د کیسې چې کوم اړخونه خالي وي په عوام کې ډېر مشهوره کېږي. که ډک اړخونه ولري بیا څوک نه کوي، بیا نه اوري. د واده په شپه به دا کیسه ختم وه، کس بیا نقل لا نه و. ګلبشره دن چیرې دی؟ ماښام سو، په دغه لار باندې روان سو، ودرې تږې سپوږمۍ راوختله، ښه راپورته سوه، چورت وایي چې دلته پروت یم، ماینه مې هلته په بام چاودلې زړه پرته ده. دوباره یې سپوږمۍ ته ناره کړه، سپوږمۍ تا وکړه سیلونه درته پراده دي، مینان چاودلې زړونه. هلته یې ماینه پر بام پرته سپوږمۍ ته ګوري، نارې وایي سپینې سپوږمۍ حال راته وایه، چې نن د چا سره مجلس جانان کوینه. سپینې سپوږمۍ تر تا جارېږم، زما جانان به تا ته ډېر کتلی وینه. سپوږمۍ ستا له خوا راخیزي، سلام ورکره رسیږي.
پغاړو کې دا خبرې ستاسو آ ماینه ته خوب نه ورځم د غس پوجمې ته ګوري لټ پټ پرته ده پر سره اوړي تا دې قسم خوب راسه چې د شیرین جانان دیدن در کې وکړم خلک ټول شپه خوب کړي زه په ګولو وشتلې زړه ټکوروم دا نور تیریږه طالب جان پر دشت تیر کر رئیس عالم په منزل روان د هندوستان په خوا روان سو په یو مسجد کې په یو ملا ځای ونیو سبق یې شروع کړي د طالب سودا دا و سو ورځې چورت واهی چې خدای دې خوار که دا هم ظلم دی چې هغه ګل بشره دې په زخمي زړه پرې ښووله ته ځینې راغلې اوس بیا سماجت لراسي ها ولهم خدا خواهی و هم دنیا دون این خیال است و محال است و جنون محمد واره خوانه که خدای هم غاره خورمه هم غاره داشت نکیش داشت زوی مرش بیا معجد لرازی بیا آقا وزرت ورا ورولی چه آقا ورازی بیا سبق ورا واقعی آقا پشتوانه وای وای چه خره واخو خره گرانیسی چه بیا خره واخو خره گرانیسی نو های کاروبار و نسو شا دا هم ظلم دی چې هغه ګل بشره په زړه زخمي پرېښووله ته دلته رالې دونې ځینې لرې سوې خوار طالب یې د باچا لور په تا مینه وه او هغې دونې قرباني ورکړه او تا دا د علم په غم باندې دونې ځان خوار کړي بېرته رالې دورې سه بېرته هلته به ولاړ سې څه سر دې ګرځوم بېرته یې کالي راواخېستل بیا رارئیس سو نور به سبا وایي چې دا ټک دریاب ډک دی نسی پورې وتلی دلته بند سو دوې درې شپې تیرې کې وروسته د دوی د ډلې څخه یو سړی راپورې وت هله هله د نقل کار دی ماتلي نه لري برابر هغه ښار ته راغی چې ګلبشره پکښې وه دې سړي وویل چې د اټک رود خو راډک سوی دی هیڅوک نسو راپورې وتلی ګرد یې بند کړی و ملا عباس هم د کور پر خوا لکه چې راوتلی و مګر هغه هم رود بند کړی و دا اول تر ګلبشرې وراغی ګلبشری د زړه له جوش ناره وکه زما جانان دی دورې بند کړ تر زنګانه شې د اټک رود ظالمه تر زنګانه پوری سی گوا شنای سی خالص سی شا وای چې د خدای په حکم سره د اټک رود تر زنګانه سو طالب جان را پوری وتی پېښور ته راغی ماشام یو ماجد ته ورغی یو چې علم مې نه دی زده کړی دا څنګه سو خو بېرته سودا ورولوې ده چې خدای دې خوار کا ته په علم سې رارئیسوی علم دې نه کړ حاصل اوس کور ته هم را روان یې شرم ما تاسو ته بله ورځ وویل ما دا ډېر غټ سخوندر دی چې ماجد ته لاړ سي لیلا وریاد شي لیلا له راسي علم وریاد سي نو وایي نه خدای میلا نه وصال سنم نه ادر کې رهی نه ادر کې رهی شه وای څورې سترګې بېرته بې علمه راغې ولکه یوه خوا هم در باندې پوره سوله یو شین امی به پاته سبق شروع کړه څو ورځې دا فکر کوئ چې راسه یو خط ور ولېږه هسې نه چې د ماینې زړه دي چې دی هغه در پسې وچوي امید به یې پیدا شي چې په دغه خط به د ده زړه څه سود وکړي دلته خو نشي راپسې راتلی نو یې قلم او مشواڼۍ راواخیستل او نارې ولیکې مشواڼۍ سایه ته وایي په پښتو کې ښه نو طالب راواخیستل سید خان ته په ډیرو ګیره چورتو کې تللې دا کاغذ ورسه په تعظیم سه اول تریجار سه بیا پروایا سلامونه قلم په لاس غمونه کاژم له ډیره غمه پر قلم تکیه کوم دا ستا به دې هیر که به دې یادیم زه چې قدم پر قدم ځم تا یادومه څوک چې د چا د چڼې ګل سي مناسب نه دی چې څوک لاس ورته وروړي نه کاغذ ورسه ورته وایه یار به دې تل مسافر نه وي را بسینه کاغذ ورسه ورته ژاړه ما چې لیکه ورته مې ډېر ژړلی دینه نور یې ولیکل چې زه په پېښور کې په پلاني ملا چې لوی عالم دی اوسېږم دا کاغذ یې و ماینې ته ور ولېږلی ګلبشرې ته راورسېدی نو ایرو پکې ننوت وای خست مچ یې کړ خلاص یې کړ وی لوستی خورا یې ورباندې وژړل وروسته یې څوک نه و چې خبر ورسره و ور سره ګډه کې وای چا او خط تعویز کو په غاړه بخته وای مینه شا نو وروسته فکر وکړ چې اوس نو څه وکم که پسې ولاړه سم هم بېرته راځخځي او که خط ور ولېږم چې راسه ولکه راسي او که راسي هم علم به یې نه وي پوره کړی بېرته راځخځي شا نو څه سودا ده بس چې علم او سبق ویلو خط ور ولېږه ته راسه یو کار به وسي زړه یې بېغمه سي نو کار به وکړي نو که بیا راسي بېرته به نه راځخځي سودا به یې ورکه سي وروسته یې قلم او مشواڼۍ راواخیستې
زما پلار تر اوسه پوری مشوانی ورته ویل ښه سیاهی ته مشوانی څنګه ښه تورې دي سیاهی سیاهی خو نو توروالی ته وایي نه سیاهی تورې خو دا پخوا دا تورې ډبرې بیا سره کوټلې بیا بیې کنډورې په ګډول بیا بیې لیک پکاوئ دا سره ډبره بیا راواخسته سره خاره دا باندې بیا کنډورې ګډې کې بیا بیې لیکایي پکولې شنګرپې ورته ویل اوس خو نشان ډېر جدید شو انسان ډېر پر مخ لاړې دا زموږ سور غونډ سې دی په دا کې دا سره خاره اوس هم پیدا کېږي دا خاره راواخست په دا کنډورې ګډې کاس د درختوالی دا بیا په ټول عمر نه مټاوږي دا کم کتابونه چې په شنګرپ لیکل شوي دي دوه سوه کاله مخکې شل دا لږ کاله بعد راواخېم دا به دغه شی دا نه خرابېږي کاغذ به ختم شي سیاهي نه ګارېږي ښه نو سلام سلام د خپل یاره پس له سلامه په دیدن پسې دې مرمه سلام په سرو شونډو قبلېږي د مسافرو سلام زی په کاغذونه قسم په خدای باور پې وکړه چې بې تا د تا زخه مې نسته په بل مینه ستا دې قسم په ذل جلال وي چې به دا زما مینه پر بل باندې کوینه او جانانه ولوله ملاشه نجونو پیغور راکړئ چې یار دې امیشونه بیرته ډاډ ورکوي چې خپل سبق ووایه ای تروریانې خو هم سړی نه یې لکه یا خور دی خو هم شین امی پاتې شو بعض نو د خور ګایونو چې واورې کار خراب زړه ته یې ولوېدو لږ نه پوره یې ولوېدو ځکه خې دا خط ور ولږئ دا کاغذ یې ولیکئ طالب جان ته یې واستاوه څو شپې پس چې طالب جان ته کاغذ ورسېدی نو د طالب جان زړه هم سوړ شو اوس نو خپل سبق وایي د ملا هم ښه خدمت کوي ملا هم ښه سبق ورته وایي څه سر دې ګرځوم څو عمر تیر شو د ملا یوه لور وه نوم یې شایسته ده مګر د دوی به ورته توره ویله او په رنګ هم توره وه چټه پیغله وه یوه ورځ ملا طالب جان کور ته بیولی یو څه کار یې وی شایستې طالب جان ولیدی دستي پر مینه شوه د دغه وروسته په طالب جان پسې لاس واچاو طالب جان هم په پوهېدی یو څه چورت یو نه پکې وایي یوه ورځ د پلار په غلا د طالب جان حجرې ته ورغه دی پکې دا پروت دی کتاب ګوري طالب جان ولیده مګر ږغ یې نه ورته وکوي دی خاص رایه نه پکې ووایي نه رایه پر وکړه زړه مې دا ستا خبرې غواړي لکه د للمې غنم غواړي بارانونه دی نه دی شروع سوی شوره یې سر درنه په خلاصوږي سم سر خلاصوه راسه زما د مینې ګل سا چې هر ساعت دې په دیدن تازه کومه طالب جان په جواب کې څه ورته وایي زه به دا ستا د مینې ګل وای د بیلتانه سپایان راځي رنګ به مکړي نه د مسافرو ازار مه وړه بیا به نارې وایې چې اوس وم په اورونه دنیا د سود په لور کږه ده نجلۍ د هغې یاري کړه چې سودمن وي نه ما تر واره نه خوري څنګه ښې خبرې ورته کوي ګزاره کوه ښه ګل د بلبل سره شاعري مناسب نه دي چې زاغان یې بویوي نه زاغ و کارګه ته وایي ښه چې باندې مین زه یم ما مه ازاروه زه بل ځای مین یم عمر دې پدار وي دا خوارکۍ سپېره طالب یم ورسه یو بل غټ سړه برتور پیدا که دولتمن پیدا که نو چې تا لره مناسب وي هغه ګل بویوه نو یو وار شایستې ته درد وراغی بیا یې ناره پر وکړه خلک مې څه له توره بولي زه توره نه یم مور په ناز پاللې یم په تورو بد مه وایه یاره تور خو لونګ دي باچان یې بویوي نه که توره یم تا به رنځور کړم زه غنمرنګه یم ځوانان رنځوروم هر سړی په ځان نازژي اول کارګې ول زما سپینه زوایه دزګې ول زما پستکیه زوایه دزګې نو زوی پستکی وي کده کارګې زوی سپین وي هر سړی ته خپل ځان ښه دا نفسیات دی د انسان ښه تر ځان بل یو څوک ښه نه خوښوي دانه خو نو زه یم بل نسته خپل ځانه ګل ځانه متل دی خپل ځان چې دی ګل دی ګل نور نو بیا باد کې دي وای وای که په وطن باندې وبا راغه نو د خپل ښار خیر غواړه که پر ښار باندې وبا راغه نو د خپل کلي خیر غواړه که پر کلي وبا راغه نو د کور خیر غواړه که کور باندې وبا بیا نو د ځان خیر غواړه ښه څه سر دې ګرځوم هر څه چې شایستې وکړل طالب جان هیڅ ورته نه کتل او جواب یې ورکړو چې زما استا یاري نه سره کېږي خوښی ځان مه خطا باسه اوس نو د ملا
دراتګ وخت سو نا امید کور ته ولاړ غوري اخلاص شدی رحمان بابا یو شیر دی وای چې پمینه کې مجنون غوندي صادق وي رحمان وای په هغه خلکو سلام مجنون غوندي صادق وای د میړه تر مخ ترې دی هغه په منځه ولاړ چرت نه دی کې باندې هغه ټینګ ونیو زه په منځه ولاړم خدای د سترګې وباسم ښه ته په منځه ولاړې ما خو راز ولته خدای ته ولاړې ما وینې ما خو لکه د لیلا په چرت کې تللی نو مینه ودخته وایي ښه په دې مابین کې ډېر عمر تیر شو د ملا لور نه پسې پرېږدي او طالب جان هم اس خط و ګلبشرې ته نه ورولېږئ هلته د ګلبشرې هم ډېر اندېښنه وه چې طالب جان څه سو خط یې ولې نه راځي ډېر بیلتون یې ګاللی دی ژړه پاڼه داسې ګناه یې نیولې ده اریانه ده چې څه وکړم طالب جان هم غمجن دی فکر یې خراب دی حیران تللی دی چې څه وکړم یوه ورځ ګلبشره په بام ختلې ده د غم خلا زور پرې کړی دی دې بام ته د بام پر سر باندې زنګیږي مور یې ول پسې راوخته چې تر بام ځان راوانه چې مور چې راغله ویل څه کوې چې ګرځې زنګیږې دې ناره پر وکړه پر بار پر بام ولاړه یم زنګیږم د خوبه نه یم د یار غم غلطه ومه داسې چرت به نه وایه ښه ما ته بله سودا رالوېدلې ده یو ګړی وروسته نری باد راوالوت پر ګلبشرې ومشت پر باد یې ناره کړه دخته وایي مینه باد ښه باد باد په باد مې سلام وایه باد په باد مې سلام وایه پر هغه باد چې د جانان پر لورې ځینه ما به وبا ته کاغذ ورکړئ باد بې وفا دی د چا نه وړي کاغذونه باد د خدای رومې در کړی زر راته وایه ګران زړګۍ څه حال لري نه بیلتون په هر چا میلمه کیږي ما ته چې راسي نو خیمې ودروینه ښه او بیلتونه بس ته ظلم مه کوه ما زما پردېس لالی را پرېږده چې راځي نه دا د جدایي څه ده مینه په دا باندې راغلې ده دا کیسه څه ده دا په دا جدایي کې ده کیا د واده په شپه باندې کیسې ګډې ختم کړې وای نو به یو شی نو بس نو به دغه کیسه وه سمه ده سمه ده چې تا څنګه خوښ وه کتله راتله نه وي په کښې بیا به د خلق یادوي کتله راتله نه وي په کښې بیا به د خلق دارنګه په کتابو کې محفوظه کړي وروسته یې مور وویل چې طالب جان خو دې خدای په شادي کړي چې اوس یې څه درک خرک معلوم وای یو خط به مو لږلی وای لور یې ورته وویل چې پېښور کې دی پر یوه ملا باندې استرږي خط یې پروسه ښکار رالېږلی وو ما هم بېرته خط ور ولېږئ چې علم دې پوره کړه په زړه مې زور تېر کړي اوس بیخي ډېر عمر وسو هېڅ درک یې نشته مور یې ویل د پېښور ملا ولې داسې کوي چې ده خو به دونې ورته ویل چې یو خط خو کور ته ور واستوه کور هم حق لري یې ګرد ورځ هغه ملا ورته ویلي دي چې مزه کور ته مخت ورسته وه هی څنګه خبر ده د ګلبشرې یوه زړه پر له واوښت ناره یې کړه بیا خوا بده سو بیا وریاد سو زما جانان دي دورې بند کړ تقریر دي بند سه د پېښور لویه عالمه زه به دې وای وچه سه د مینې خواست دي خدای قبول کړه وایي چې هلته د هغو ملا تقریر بند سو یو ټکه یې نسو ویلی ښه نقل دی ښه حیران ولاړ دی چې دا څه چل سوی دی په دې مابین کې بیا ډېر عمر تیر سو طالب جان حیران تللی دی چې اوس نو څه وکړم ملا هم ډوب تللی دی پس له څه عمره زخه د ماینې مینه بیخي وتوانېدله فکر یې وکړئ چې راسه اوس به نو علم پوره کړی وي یو سخت خط ور واستوه چې ګوندې راسي وروسته یې قلم او مشماڼۍ راواخیستې نارې پکې ولیکلې سلام سلام جانه سلام دی پس له سلامه زر وطن لره را درومه سلام دې راغی ته رانغې زه دې نو څه کړم بې دیدنه سلامونه قلم په لاس غمونه کاږم د عاشقۍ لندې په زړه وهلی یمه سترګې مې ستا پر لور کږې سوې لکه جنډۍ د شهیدانو پر قبرونه ستا له غمه پر ځان زړه د رحمان سوځي لکه شمه پر زیارت د شهیدانو رحمان بابا د شهیدانو پر زیارت څنګه شمه سوځي رحمان بابا ستا له غمه پر ځان زړه سوځي نو دا هغه ټپه هغه رنګه ده ستا په دیدن پسې جانانه سترګو مې وکړه د چینو په شان ډنډونه تر تا دې غم لا وفادار دی ته رانه لاړې غم دې تل را سره وینه چې را په یاد مې شي جانانه سر په بازو کم اوښکې کوزې تویوما اسمان ته وګوره چې شین دی داسې مې زړه در پسې شین دی وبه مرمه شین زړه شین کېدل محاورې هم په ننوځي اسمان ته وګوره چې اچا کاغذ د زړه په وینو لیک سو اهه مې پر وکېښ ځکه تورې شول هرپونه کاغذه بخت مبارک سه زما د یار سره به وکړې دیدنونه تر ما لا تشه یې کاغذه
زما تش حال دی تب وکړی دی دنونه سر سر دی ګرځوم ډیر ګیلې او ترتاب په کاغذ کې ولیکلې او چرانه رانغلې کار تمام دا خط ور ولاږی د نقل کار دی خط طالب جان ته راورسېدې دلته چې خط راغی د ملالور شایستم په طالب جان سره راغلې ده د طالب فکر نسته نه یې ویني خو خط اخلاص کول ولې ژاړي او ناری پسې وی چې خپل کسات ځینې واخی په زړګي مالګې دوړې سوي طالبه بس ته ژړا مکړه څوک خو دې نسته چې دې اوښکې پاکې کړي نه طالب جان ته دې د کاغذ نارو خورا زور ورکړي دلته کاغذ له لاسه ولوېدی کاغذ شایستې ور حمله کړه کاغذ یې راواسته ای بله عاشقه چې ده ای بیا پر کاغذ ټوله سوه برابر یې پلار ته راوړئ پلار یې دستي د استاد اغستر مولی ته راوړئ مولی چې دا خط ولوستئ چې طالب جان مین دی او ماینې دعا کړې ده چې دا خط ور واوروه چې طالب جان چې دی زما تقریر دې بند سي دا شری دي دستي و طالب جان ته راغی کالی یې ورکړو چې زه برابر خپلې ماینې ته اوس د دغو نه علم حاصل کړه زیاته علم نه سي حاصل کولی او نه یې ویلی سي عمله کا چې غږ بند سوی اوس یې سر په خلاص ښه او نه په دې علاقه کې بل څوک درته ویلی شي طالب جان ویل چې ودرن اوس د کتاب تمام سوی دی دغه څو پاڼې شته دغه لیا په دغه نیم کال کې تقریر راته ووایه چې خلاص نو سبا او بل سبا به بیا زه لاړ سم ملا ول ښه دغه ورځ تېره سوه ماښام کتاب ګوري په زړه محبوبا ده او ناره یې وکړه کتاب زر زر تمامېږه ما په وطن کې رنځوران پرې ایښي دي نه ښه وایي لنډه دا چې دوه درې ورځې کې کتاب تمام سو کالی یې راواخیستو مخ د کور پر خوا را رهي سو چې د کور پر خوا را رهي سو هلته یې ماینې ته نارې کړې بعد نن د پاسه که د کښې یې زما پر دماغ نن د جانان بوی لګوینه څه سر دې ګرځوم طالب جان چې راځئ سو هله هله مزل په مزل څو شپې پسې ولګېدې خپل ښار او کلي ته چې رانږدې سوی ماښام یې او مسجد ته ورورسوی د ډېر مزل او ستړیا او زاموتونو او لوږو تندو په سبب یې ماښام ته تبه سوه ناجوړه سو د غش په تبه سهار یې یک بنده سو دلته په دغه مسجد کې پرېوت څو ورځې ناجوړه ورځ په ورځ کمبوت او کیهي راتلله مرض زیاتېدی د ژوند په وروستۍ لیزو کې داسې سو په ګورستان کې به نارې کم چې ارمانجن د سپینې خولې راغلی یما زړه په ارمان له دنیا لاړم په آخرت به سره غواړو دیدنونه وروسته تر دې د سترګو تور تله او سپینې راتله او داسې خپلې ماینې پسې فریاد کوي سترګې مې مه پټوئ خلګه روی ماتل د اشنا روح مې ماتل دی د اشنا دیدن کوي نه آخر طالب مړ سو د خدای دې وبخشي ګلبشره خبره سوه نو یې بغارې کې نصیبه وسوځې ایرې سي تنده یې مات سي په تا څه لیکلي دي نه ګلان د خاورو پیدا کېږي زما لالی تر ګل نازک خاورو له ځینه پولیسویرات به ورته نیسم پر مرور اشنا به غېږ راګرځومه او ما ویل له غمه به دې نه مړم مړه سم مرګ په وعده دی دروغجنه سوم مینه هغه خبره سوه که نه سوه ما له قلم مشواڼۍ راوړئ د یار تاریخ د زړه په مینو زه لیکمه ګلبشره را رئیس وله طالب جان پس له مرګه ولیدله او په کفن کې ماینې ناره پر وکړه په یار مې سپین کفن غوړېږي پر ما ورېږي د سکروټو بارانونه وروسته طالب جان په کفن کې پر جنازه کښېښو وایې اخیستئ هدیرې ته یوړئ ماینه یې پسې ژاړي طالب جان قبر ته داخلوي شخوي ماینې ناره کړه قبر خو سل ګزه کویی دی ځوانان کوزیږي د ناکام په تناونه په تورو خاورو زما سلام دی اشنا مې ګل دی ګل به نه خاورې کوي نه په ګورستان مې سلام وایا چې خاورې نه کړې د جانان صدف غاښونه ولې به زه ورپسې نه مرم جانان مې ګل دی د پسرلي خاورو له ځینه آخر ته یې دغه لاندې نارې وکړې او د مین پر قبر یې ځان ورواچاو او مړه سوه عالم یو تر بل جارېږئ ما د مجلس وانان لیدل چې خاورې سونه لنډه دا چې وروسته یې هغه دواړه مینان په یوه ځای په یوه قبر کې شخ کړل دخته وایي مینه ښه نو غالب ځکه و فرهاد ته ویلي وو غالب ځکه فرهاد ته ویلي وو په تېشه یې ځان مړ کړي د تېشې عاشقان موږ نه منو غرض دا دوه خبرې واورئ زه تاسو ته د دغه نقل خلاصه بیان کړم خلاصه یې دا ده چې دا د پښتو یو مشهوره نقل دی څلور پنځه ورځې له موږه واخیستې ښه لیکن د دغه خوند دا دی که چیرې فوکلور موږ دارنګه خوندي کړو په دې کې څنګه عوامي ژوند څنګه روایات څنګه خبرې د عوام
دا په مخ رالی دا یو اړخ بلې ادبی اړخ دی که دا خلک سره یو ځای سی وای دا بیلتون په مابین کې مه وای دا به نه نقلو نه به چا یادولو دریم اړخ یې دا دی چې دا صادق عاشقان ول نو صادق عاشق هغه دی چې د ده په مرګ باندې پر هغه قبر دا پسې مري نو دغه کیسه چې ده دا زموږ د فوکلور ښه کیسه ده خوندوره کیسه ده نور یې هم ډېرې شته نو دا کریډیټ چا له ځي محمد ګل نوري صاحب له چې دا کیسې اول له وار راټولې کړي اول له وار یې کتابو ته واچولې تاسو هم کوشش وکړئ که مې څوک ولیدی له یو چا هم کیسې واورېدې اوس خو ډېر ښه دور دی موبایل ورته ونیسئ ریکارډ یې کاست موبایل ورته ونیسئ خوندي یې کاست دی دا شیان ضایع کېدو ته مه یې له کواستې ډېر خلک مړه شو ډېر نقلونه یې له ځانو سره یوړو نو دا باید په دې دور کې اوس نیسي ضایع غرض دا چې زموږ د فوکلور دغه اړخ دی دا ډېر خوندور دی که چیرې تاسو په دغه اړه باندې پوښتنه لرئ له ما یې وکاست شاه سید خان سید خان یې خوند یې نه وکړئ بس مړه شو اوس نو خوند یې نه وکړئ ملي هندار ملي هندار واخ بس ملي هندار واخ زیاته ګټ شام بکشي بیا که د لیلا ویله که د مجنون ویلی ښه بله پوښتنه خو به نه یي